قدرمنو اوریدونکو او لیدونکو د وایس اف امریکا ډيوه سحر په خیر خبرونه کې تاسو ته کله وایو. نن به په دې خبرونه کې د بي بي شیرینو او د یوت سټوډیو برخې هم شامل وي. قدرمنو اوریدونکو پاکستان کې د اتوار ورځ ده د سحر شپږ نیمه بجې، افغانستان کې د سحر شپږ بجې دي. د اکتوبر د میاشتې 9 نیټه ده. د نننۍ خبرونه قربانیو زبختور شایمه او زه بارکوال میاخیل. او قدرمن اوریدونکو او لیدونکو خبرې اترې به مونږه نن کو د استادانو په ژوند باندې، د غوي په خدماتو باندې، او دا ځکه چې د اکتوبر 15 نیټه چې پرون تیر امریکا کې خو پرونی ورځ او په پاکستان کې یو 2 ورځې وشوي چې دا د استادانو نړیواله ورځ ده. سلام ټیچر ډے ورته وي یا ټیچرز ډے ورته وي. نو په دې باندې خبرې اترې کوو چې د یو استاد مقام په ټولنه کې څه دی، په نوره دنیا کې استاد ته څنګه کتل کېږي، په پاکستان افغانستان کې به د استاد کم مقام دی، که څنګه بارکوال؟ بالکل نن به په دې باندې خبرې کوو او له اوریدونکو له کتونکو به هم هیله کوو چې دوی هم خبرونه تراسي او د خپل استادانو په اړه راته وایي، او چې دوی په خپل چې په سکول کې کوم استادانو یا په کالج کې یا په یونیورسيټي په پوهنتون کې چې کوم استادانو هغه له دوی سره څنګه واځه کوله، د استاد مقام ته دوی په څه نظر ګوري، نو له دوی به واورو. بالکل. او هغه اوریدونکو او لیدونکو چې دا وزمنګ پروګرام اوري کدا غوي سر په خوا کې ډیر بارکوال صاحب زمنګ اوریدونکو کې به ډیر استادان هم داسې چې یا خو باغوي په ډیوټي حاضر یعنی ریټایر شوی بنئ، ډیر بداسي هم وی چې هغه به ریټایر شوی د خپل څوکینه. نو موږ به خاص کو چې هغه استادان په خصوصي توګه چې کم ریټایر شوی هغه کراشي او زمنګ سره په خبرونه کې برخه واخلي، خپل تجربه راته وایي، د خپل شاګردانو په عقل باندې، د خپل شاګردانو په اړه غوي کم خیالات لري، کم دا غوي ښه شاګردانی، کم شاګردان دا غوي ښه شاګردانو کې ناراضي، نو د خپل ژوند د تجربو کیسې دی راته وکي. او دا راته وایي چې د استاد په ټولنه کې کوم مقام دی، آیا دوی ته هغه مقام ورکړل شوی دی، هغه قدردانی شوی د په ټولنه کې کنه؟ بالکل. دی باندې هم خبرې کوو. خو بارکوال صاحب اوریدونکو ته د ټلیفون شمیرې وایو 001 202 205 0 او 03 زموږ د ټلیفون شمیره ده. موږ کوشش کوو چې په فیسبوک باندې هم تاسو پیغامونه ځان سره واخلو. خو خبرې اترې نننۍ ټول خبرونه د استادانو ژوند ته، د غوي خدماتو ته منګه وربخو. کوشش به دا کوو چې استادان راشي په خپل باندې منګه سره خبرې اترې وکي، استادان راشي د بي بي شیرینو په برخه کې او د خپل ژوند قصې راته وکي، خپل تجربه راته بیان کړي، خوان به وکي. خو بارکوال صاحب د خبرونه په شروع کې به یو خپل ونسندري تم وشو. بالکل. بل سندري خو خبرونه په نظم مخکې نو لاړ بشو یو خپل سندري ته او بیا چې راشو
دغه خولي سندره یا یو خولي غزل بارکوال صاحب یقینا چې ډیر نن سبا په پښتنو کې ډیر زیات مشهور دی او ډیر اوریدل کیږي او پښتانه هم دي سستا وزر ته کتم اړتیا لري او دغه وزر چې کم دینو دا د ژوند کې د ژوند لپاره وزر خو ضروری دي بالکل او سندره هم ضروری دي او دغه وزر چې کم دینو دا به د تعلیم د لارې د پوهې د لارې د رڼا د لارې او دغه رڼا چې کوم خلک خوري هغه په ټولنه کې استادان دي او پروفیسوران دي د کالجونو یونیورسيټو او هغه پوهه خلک دي چې هغه پښتنو ته یو برابر لار خي د تعلیم په اړه باندې د غوډراتون کې په اړه باندې نو خبره اترم نن موږ کوو د استادانو په ژوند باندې د غوي په کارونو باندې او بیا هغه استادان چې کوم د پښتنو په سیمو کې هغه خپل خدمات تر سره کوي او بارکوال صاحب بیا په دغه چې کوم د پښتنو سیمې دي اکثر د ترګری سره مخامخ دي او ډیر په ګرانو حالاتو کې ډیر په سختو حالاتو کې بیا په خوانی قبایلی سیمې کاغې ته وګورنو البته بیا نور هم لری په ورونو کې سکولونه یو قبایلی سیمو لمومندو یو اوریدونکو را سره د احمد علي ته بهر کله وایو په خیر ډیره ښه ده ستړی مشه وروره علیکم مختور شاله تاسو سلام کوم او بارکوال مې خیل تم سلامونه کوم ډیره مننه ستړی مشه خاوري احمد علي صاحب مختور شاله د خیر او سمیر باندې به خېزه ټیکم تاسو د الله نه روغ غواړم مهرباني ان شاء الله وسی احمد علي د اکتوبر 15 د استاد یا د ښوونکي د ټیچر نړیوال ورځ ونه استاد په مومندو کې دا ورځ ول منځل سپکنه هغه چې خو ټکا ټکا وشو د خو د انقلاب تیر شوی د سیډر په وطن باندې خلک نشته خو بیا دا واړه ټولګي راټول شي او موږ اول منځل ډیر نو استادانو هم ډیر زیات قدر کوي استاد خو ډیر حق دی او ډیر د قدر ول دي هلکه په خو بچ تاسو په دې مومندو کې کوم استادان بدرل لري سامنه په خبر نه 400 نه ثوابي مردان نو هغه به بیا دا ګلې کولې چې را دا غځي چې کوم ملکانان دي چې په سکول کې چې موږ کار کوو غوړه باندې کله لونه کوي او کله را باندې ګوډونه کوي نو دا قصه څونه رښتیا و هغه خو به واخو په خو به د پینځل شل کاله مخ کې به و او د سلو بیا په نه کوي چې تبا شبه ضرور لو کیسه بس ناز به د شاګردان به نه وزګار به زراشه لګه خپل مو غزه لګ به موږ یې ماته کې کار به کې او پام به غلط شي دي ظلمونه په نه دي کړي اوس خو کوی راغلي موږ استاد دومره قدر کوو چې کله راشي د 400 نه او دغه وسم د مردان او د لنخول د دې زینه استادان زموږ سکولونو ته راځي چې راشي ما خو خطرې چې دغه سپلای مو د صفا کوم دومره قدر یې کوم نه ډیره خبره ده نو بل دا کار د کوم قانونه کې بختور شاله د شاګردي چې ونه کې استاد نشي د استاد کې دی نشي په پاتې او ګاډي بدن نه بيد لار پوری ته رسیدلی بالکل ډیر مننه احمد چې په چته مرتبه نه سره د استادانو برکت ته بختور شاله کتم دا استادان دي چې په ټولنه کې کوم لوی خلک دي کاغه ډاکټران دي کاغه وزیران دي کاغه په هر شوبه کې دي نو دا ټول د استاد برکت ته چې له تعلیمي ادارو دوی راځي موږ ډیر مننه کوو موږ د استادانو په شکل موږ ته ډیره بیتاری او ډیر شعور راکې پیدا کړ چې تم د استادانو په نظر ګورم تاسو دوانو ته دواداسي سلام کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر مننه بختور شاه صاحب اسموم د غورت چې د استاد د نړیوالې ورځې موضوع ته ځانګړې کړې ده بالکل نو لاوریدونکو به دا پوښتنه کو چې په استادانو باندې څوک یو څه نیوکه لري یا ګلیزن لري هغه باید راسره شریک بالکل استادانو کې او استادانم کراشي لکه اوس کامران استاد ټلیفون کوي شمالي وزیرستان او ټلیفون یې کاټ شو استادان بیا کمی ګلې لري د خپل شاګردانو نه د شاګردانو د پلارانو نه زه خو چې ما سکول شروع کړو موږ سره عزیز الرحمن راغله د ټلیفون به واخلو بیا ماته خپل د پښین عزیز الرحمن په خیر جی قدرمن بختور شاه صاحب تاسو او قدرمن بارکوال میخیل صاحب ته او تاسو قدرمن پروډوسر صاحب ته سلامونه احترامات وعلیکم السلام ډیر مننه عزیز الرحمن د عزیز الرحمن له موضوع به خبره سره توای او بالکل د استاد ورځ چې د غل منځل کیږي د ټولو لمخه زه او هغه استادان زما او هغه استادان ته
زه خوشحالي او نغور نصیبوم چونکه استاد خو په معاشره کې د پلار درجه لري پلار هغه مطلب دا دی چې دویم پلار کوم دی هغه زموږ د استاد دی روحاني پلار چې د سکول هغه بارکوال صاحب او بختور شاه صاحب اول واره به د سکول هغه سٹارټ دروښم چې په سکول په اول سر کې کوم ستړي مشتفي شوې بیا په مابین کې بیا مستقیم ستړي پیښ شوې اول هغه ستړي چې موږ چونکه د اول چې کوم اول کلاسونو موږ سبق شروع کی په دا ټیم کې موږ تعلیم سم نه کوي بس د استادانو ولوم ډیر شروع چونکه استادان به داسې ول کول چې زه دا درته هر الک به داسې هغه ډنډې به ورکولې اخري بس هغه ډنډو به موږ داسې مایسو چې بس سار چې برالو چې برته بسار سو د سړې نن د ډنډو ورځ ده بس موږ بیلاری مش ډیر کولې بیا په موجوده حالت کې بیا مطلب د کچي 75 پورې د غلطو د ولالت بیا د شپږم بعد لږ خاشه د صدرانه سو بس نو د میډل سکول ته ولاړو د میډل سکول کې بیا کوم استادانو مطلب لکه روز الدین اغا صاحب نور د سی ایفنا صاحب شاه محمد صاحب او کوم زموږ نور خدای دې وبخښي جنگیر صاحب ولو مطلب هغه ټیچرانو چې بیا به مشته ار لیکچر به راکوي چې زه د هغه دور نه دی تاسو څوکي نو که څوکي نو بیا د معاشره د لپاره بیا یو ډیر روڼا تاسو جوړ سي بیا به د علاقې لپاره یو ډیر د خدمت یو زیری وګرځي نو ډیر خبرې بیا راڅولې بس بیا هغه بعد مو سبق شروع بیا موږ ماته ډول چې ما سبق وای بیا چې زما یو څه مجبوریانې وي نو بس بیا هغه له وجې بیا ما وسم مزید چې کوم کتابونه ګورو او زما وسم د پروفیسور خاص کر صلاح الدین صاحب سره زمانہ سولاړه ده هغه تعلیم یافته مطلب ک ټیچران وی ک پروفیسوران وی ک لیکچرران وی زما وسم بختور شاه صاحب دا خلکو سره تعلقات چې مطلب زه د خلکو سره زک شینم زې ذکر وکم الانکه مطلب سکول مطلب ما پرې شي مثال لا هم ما د خلکو سره وسم ناس ولاړه چې د دې د اره یو خبره چې مطلب تداخله د رباش د زموږ لپاره د قدر او د ویاړ او د فخر خبره وی بختور شاه صاحب ډیر مننه او دا د خه طرف ته اشاره وکړه چې ډیر استادان چې په ماشومان باندې د ماشومان سره ول ټکول کوي ماشومان یری او هغه د سکول نه توري اول تر کې چې بختور شاه صاحب او خاص کر د ازمر په مشره کې د پرایویټ سکولونو چې کوم دي پرایویټ سکولو کې د ناز سبق ورته ویل کیږي وګوره خو د پیسو مطلب د پیسو خبره ده هغه ټیچر کچیر ول وکړو او که ټیچر کولو کې څه په داساره پلار لراځي چې ولې زما د ټیچر ته وای دا ولې زما زوی ولې وای زما زوی دی نو وای زما زوی خو د دې لپاره نه درلېږي چې وای د پرایویټ سکول کې دا یو رول په ګورنمنت سکول خو دا چې مطلب زوی وای بیا دا څوک نه چې مطلب ولې دی وای ولې څنګه کې څه د لپاره دی وای اوس په پرایویټ سکول کې دا یو شی دی د ستیرانه دا قانون عزیز الرحمن صاحب دا قانون په سرکاري سکول کې هم شته په کار د کړه چې ماشوم استاد وهي او زیاته ور سره وکینو په کاردار چې د ماشوم پلار ورشي د هډ ماستر نه تاسو کې په غسول کې نور استادانو سره ملاوي شي دا قانون شته یوازې د پرایویټ سکولونو لپاره نه دی خو لکه اصل په پرایویټ سکول په استاد باندې پلار ډاډه ورزي کنه معاشره کې او بختور شاه صاحب دا خبره کوم زموږ زیاتره زموږ په هغه ټیم کې کوم د ګورنمنت سکولو په حواله سره لرونه په مش کې چورت نو ولې په دې باندې چورت بس د زوی مو ولېږي صحیح ډیر مننه عزیز الرحمن لپښنه ورزو کورمته لال مرجان ورور په خیر لال مرجان صاحب راغ مې اوري بختور شاه صاحب تاسو ته برکول صاحب تاسو ته ټول ټیم ته سلام کوم وعلیکم السلام ډیر مننه خوشاله اوسئ ډیر زیات مننه او ډیر زبردست خپل موضوع نن انتخاب کړی دی د استادانو حواله سره چې د استادانو نړیوال ورځ دا او بالکل هم استادان خو غټ مقام لري کنه ډیر لوی عزت لري خو بهرحال استادانو نه هم بیا ګلی وی ځکه چې ډېر د نیمګړتیاوې دي کنه زموږ د ایجوکیشن سیستم هم د څه دی چې پر لکه ټیک نه دی او استادان ډېر د استادان دي کنه وي سکول بس تنخواګانې اخلي لکه حاضري به دومره نه وي کنه په هفته کې لکه 3 سالور ورځې وي نو بیا 3 ورځې نه وي دا لکه کوم خپل فرایض دي کوم فرض دی هغه نه پوره کوي او بل لکه اوس د کسوې چې سزاګانې اوس لکه په قانون کې سزاګانې شته هم نه
چې ماشوم لکه واه ټکوي کنه استاد یو د ادارې د یو پکار دی ټیچر کاغه د پرایمري بلکې د پرایمري نه وزه درته وایم کنه هغه یو خپل سټوډنټ ابزرو کوي شي لکه هغه ته دا پته لګيږي ابزرویشن چیرې دا د ماشوم څه خیالات دي دا څه غواړي او دا په څه باندې پويږي کنه یا په کوم سبجیکټ پويږي یا د نفسیات دي مطلب استادان خو استاد خو د څه په کار دي هغه په خپل شاګرد په دغه باندې پويږي په سوچ باندې په فکر باندې نو د څه شته دغه سن او زموږ استادان هم د څه ډیرګان نه ورکوي کنه هغه به هم ګلې لري هغه څه او دغه څه خو استادان هم د څه دي اکثر د فیمیل استادان دلته کې په ګورنمنت سکولونو کې کوم فیمیل ټیچر دي کنه دا او هغه حاضری هغه ډیوټي دومره خراب ریکارډ دی چې هغه حساب نشته په هفته کې 3 ورځې نه راځي 3 ورځې نه راځي تاسو چې په هفته کې هغه 3 ورځې نه راځي نو تاسو تاسو نه کوئ د چانه یا تاسو ورځئ نو چې هغه د سکول هډ ماستر ته وایي یا د ایجوکیشن افسر ته په شکایت وکړي یا ایجوکیشن افسر ته هم ز خپل یو ځل تنایم کنه ما څه لکه څه کمپلینټ د پاره ز تنایم هغه د فیمیل لکه اوس د فیمیل دلته کې سکولونه چې په خپل خمون ورتلې نشو کنه چې خپل ور سره ملاو شي چې تاسو داسې کار ولې کوي داسې ولې کوي د بچو سره یا مطلب د حاضری هغه خو خیر د ایجوکیشن افسرانو کار دی نو هغه ایجوکیشن افسران هم د خبري اوریدلو ته تیار نه دي ځکه ځای خلک هغه دومره څه دا هغه نه لري مخکې ما یو خاص کړو بختور شاه لکه کچرته د سید تعلیم د ایجوکیشن افسر یا کوم د سره کس مراوستو ملما چې هغه بیا د یو ټول فری نمبر وی کنه صحیح ده هاټ لاین نمبر وی د سینه یو نمبر وی چې کمپلین کول غواړي د استاد یا د کومې ادارې یا کوم کس په دغه باندې کمپلین کوي نو هغه هاټ لاین باندې کال کوي چې راځل کې دا څه مسله نن دا نمبر به تاسو کڅو د ایجوکیشن ولا راوستو د به ضرور تاسو وغواړئ سم ده ډیر مننه لال مرجان صاحب مننه ډیر بختور شاه صاحب د ډیر مهمه موضوع ته اشاره وکړه څنګه چې موږ د اکتوبر د 5 نړیوال د استاد نړیوال ورځ چې منځل کیږي دا ځکه چې د استاد ډیر لوی مقام دی یو ماشوم چې سکول ته لاړ سي او بیا له سکول کالج او پوهنتون ته ځي نو د ټولو تعلیمي ادارو چې د فارغ کوي او بیا دغه تعلیمي ادارو فارغ انسان چې هغه بیا په نړۍ کې په ډیرو لوی پوسټونو پورې چې رسیږي نو په هغه کې هغه لوی رول د استاد وي بالکل خو کوم استادان چې په سکولونو کې په کالجونو کې یا په یونیورسيټي کې استادان دي او دوی خپل ډیوټي ته نه دي نو فکر کوم چې بیا دغه ماشوم کتاباسي د په تباہي کې لوی لاس هغه د استاد هم نو د خپل کوم فعال استادان چې د دوی یو ذمہواری جوړیږي چې کوم استادان ډیوټي ته نه دي دوی بیا په عام ژوند کې باید یو خدای د حکومت کار دی چې هغه باید په ډیوټي باندې ټینګ کې چې هغه خپل وظیفې ته خپل ډیوټي ته لاړ شي خو دغه استادان هم کولای شي کله دوی سره یو قسم هغه په رویه کې داسې بدلون راولي یو قسم سوشل بایکاټ ورته وایي ځکه چې دای خپل ډیر استادي یا شوونه ډیر مقدس وظیفه ده نو کلاغه سره دغه یو رویه وساته ښکارا خبر دغه به خپل کمزوري ته متوجي سي او بیا به خپل ډیوټي کوي مسله دا چې زمونږ په وطنونو کې وګورئ نو دغه د کرپشن د وبا ډیر زیات را کلچر ډیر زیات دی د سکول استاد خو به صرف دا وکي چې یا به ازریونه کې په وخت باندې یا دغه زینو زینو کې بدای شي یا ماشومان ته به وي چې مال چې راوړو یا الوا یا پراټې راوړه کنه بالکل خو بیا په نورو دفترونو کې وګورو یا دغه استاد کې غریب بل ځای ته زی سکاري کنه کله خپل د ایجوکیشن دفتر ته هم زی زموږ په خپل زما استاد د دواړو د ایجوکیشن یو ایکسپیرینس شوبه پاتې شوی ده موږ په خپل باندې چې د ایجوکیشن دفتر ته بلاړو د کلرکانو بس موږ سره کوم رویه و صحیح وای حالانکه موږ په خ ګریډ باندې لکه د کالج لیکچرر یا اسسټنټ پروفیسور یو خاص کېل دی خو چې تلاړ شي اول ته دغه غربي ته وګوري نو لکه بندوي چې دا صحیح سره وان دي کنه نو دغه هم یو وجه ده نو هغه خلک چې ټول دغه شانته کې خراب هغه
بیا هغه ته پکې دا بل یو سړی خراب نه ښکاري ټول یو شان کی بالکل نو دا خو به اله کیږي هغه سوشل بایکاټ خو به چا سره کیږي چې نور خلک ټول خي سمي کله استاد ته وایي چې ته په خپل دفتر کې سکه ته ټول ورځ خلکو نه پیسې اخلي فایلونه دې ډمپ کړي کار په نه کې کنه چې د 100 پورې چا پیسې نه درکړي کله پولیس والا سره مخامخ شي کله بجلی والا سره مخامخ شي ک هسپتال ته ورشي کله ډاکټر صاحب ته اوس مې یو فیسبوک باندې یو تصویر چا شیر کړو دوه ډاکټران دي یو ځکه د جبې نه ور راخیږي هغه وی چې د هسپتال کې ډاکټر صاحب ناشته بل ځکه د جبې نه ګولونه را دوړيږي وای چې دا اوس په خپل کلینیک کې ناشته نو دا ټولې خبرې پکې دي په دغه ټولنه کې خو یو بدلون دی ورغزو ته ورسو سلیم خان را سره د ټلیفون په کار شو سلیم خان په خیر راغله سلیم خان ټلیفون کټ شو او که زمونږ आवाज اوري سلیم خان نو بیا راشه ټلیفون وکا د ډیو رادیو د ټلیفون لارې ټلیفون دروازې تاسو د لپاره پرانیستې دي تاسو ته وایي چې سو لازو کې به مونږه د بي بي شیرینو برخه ته ورزو خبرې اترې به هم دغه استادانو په موضوع باندې کوو چې کومه زنانه دي خزي استادان دي هغه کوم مشکلات لري په ژوند کې ډېر په ګران باندې هغه د خپل وظیفه تر سره بختور شاه صاحب کور می تورزو او یو استاد لنیک مرغه یو استاد راغی حیات صاحب د استاد د حیات صاحب په خیر السلام علیکم حیات صاحب په خیر او حیات صاحب خو موږ همیشه نه اوریدونکو دي په خیر راغله حیات صاحب څنګه چې الله خیرات یا ټیک ټاک طبعا ګوره لال مرجان خبرې به اوریدلی هغه په استادانو باندې نیوکه وکړه چې کومي خزي استادان دي چې هغه ډیوټي نه کوي او سړیم چې کم دین او ډیر خپل استادان چې کم دی وي پوره خپل ډیوټي ته پاملرنه نه کوي نو سبب بالکل ټولې خبره اوریدل یی چې واغته بلته ونی سي چالور خپل ځون ته نیول شي کنه نه خبره د څه کنه دا ټولو کسان اکثر د پروګرامونو اورم بیا په استادانو باندې ډیر زیات بلیم لاګي کنه الزامات په لاګي او تاسو صاحب کچې تاسو نمو د ګورنمنت سکولونو حال وکسای کنه یو خدای د سټوډنټس تاسو سزا ورکوي به د سټوډنټس وي سمغه بروخ کولی ته بدالو کپړو کې راځي چپالو کې به د ترتي مګه ته به مو چی شکو هوم ورک پنلې کې فلور ته خشل جوابونه ورسته وکنه ولا کده سي فلور خمو سره پورې لیدلې په 5 سال کې چې مو سکول ته راغلې چې د مو سټوډ مو زوای څنګه دا خپل زی پښتنه بنه کوي تور پسې جواب ورسته ولا کوم تقریبا خپل سکول کې هر کالج دوه پیرنټس ډے وته منو کو کنه د کلی ولا مثال 500 اور کله به مغنه به متا 15 یا شپک لرون روشي او بل بیا بختور شاه لازته یو خبره مو سکول کې کله کله بیا د پروګرام کوي استادان کنه بیا غروټي ته کومي به مو ور کو ته د روټي راوړای دماغه په خلاف دور اکشن بیا پلور خلی کنه بالکل بیا ورته سیراچی تاسو سبق ته مدستو کوم روټای تا لکاندی چال کې بیا مو د پلارون پیرنټس راولو کنه کوم کوته سیروشي مغه سره به مو خبره وکړو ته مثال ته زوایدا د شنه کپړې د تکړی کې دی په ځای ته تورې ویل نه کوي خیر د غریبي خطوري وتواکا کنه یا ته د چپل خستی دیدی په ځای ته د چپلا کې خالی مثال پیزور کړي وته ویل نه خالی متپاتې چې ته غریبي خدا ته خستی دی په ځای ته د بل شای نه شي خستال نو بالکل د استاد سړی اسه بس چوکي خور پسینه کې ځانو تمار کې سټوډنټس ته روح کولې به ور کې سره کپې نه وي وستو یعنی مغول کې ته څه وایي څه وتا وکم بالکل آیا سب څه فکر کوي چې آیا دا خو په یو کلاس کې د یو یا د 12 کوونکو خبره نه دا خو په ټول سکول کې یا په یو سیمه کې په ټول وطن کې په هر سکول کې بداسي ماشومان زیات وي کنه نو ته څه فکر کوي چې د تعلیم د وزارت په دې کې څه رول جوړیږي چې هغه باید داسې یو تعلیمي نظام جوړ کړي چې هغه هر استاد عملی کې او شاګرد تعلیم بیل وهلو وروشي بس د دې لپاره دا تجویز پیش کوم سوال لکه زه په متکوم د سبق کریکولم جوړی کنه په دې منځ ډېر زیات الزام لګاو ویلي چې کته سنن سبا د پرایمری یا د میډل سیکشن یا د های سیکشن کتابونه وکسای مغه د بالکل د دوه وړو بچای دي
یا لیکه بیل نه دی ویلي د دوره مشکل وته جوړ دی کنه کتاب راغلی بالکل سټوډنټس په نه پیږي بالکل لکه دوه قیمت څه کله غ جوړای نصاب په چای جوړای دی یونیورسيټي پروفیسور منی جوړای کالج آیا زستانه او تاسو د میډل سکول ټیچر آیا سبستانه او تاسو کوم تاسو کوم ټریننګ د استادۍ لپاره اغیسته ری تاسو خپل کوالیفیکیشن سره ما ډبل ماستر کړی پښتو او ایار کې ما ماستر کړی او سره بی ایډ ما کړی د سی ټی سی ما کړی ډیر ښه ماشاءالله او دا اکثر استادان دغه د استادۍ ټریننګونه نه لري نو دغه وجه چې راغي په وجه باندې بیا پکې مسلې راځي خو موږ سره د پروګرام د دې برخه وخت ختم دی ډیره مننه تاسو چې بختور شاله لا د یک خبره زکون کنه چې کله د مو کریکولم جوړیږي یا میډل سټیج ته یا مثال های یا پرایمری ته باید دا د پرایمری سکول ټیچر د خپل کریکولم جوړ کړي لکه نصاب میډل سکول ټیچر د میډل سکول نصاب کې شامل کړي چې دوی وته جوړ کړي به تعلیمي لیول کاسه کوم دي ته موراسي لکه اوس د توته تاسو اتم میټستا مسره دي کې د اف سی کورس شامل دا اوس د اتم سټوډنټس سمغه 15 سال د مغه دي 17 ولا سکول ورکی سباق څوي یا 20 سال نزه خپل میټس خاينت وایکسي 8 ولا میټس تو واکسا هغه کې د اي پي سي کورس شامل لاند سي ساينس واکسي صحیح ډیر مننه آیا صاحب ډیر مننه تاسو او بارکوال صاحب زمونږ سره د ځوانه د سړو چې کومه برخه واغه ختم شوله خو موږ به بي شیرینو سره خبرې کوو بالکل تر یو ساعت پورې او په دې کې برونو ته وایي چې تاسو مهرباني وکړئ خپل ټلیفونونه کېدی یا پاغي باندې سګیامونه مېمونه لوبي مو به شروع کوي یا د سنن سبا خو چې کوم موبایلونه دي خلکو سره خخ موبایلونه دي پاغي کې انټرنیټ او خبرونه د دنیا اخبارونه دا یو غنټه چې د خوند راځي غوي دی واوري کنه چې غوي څه وایي دا دی واوري او نه اوري خامخا وای چې را به څه کار دی مو انتظار واوري چې غوي دی ټولو مراوري او دی دا نه اوري خو به خامخا به اوري خو لکه موبایل کې خو به مر سره غوته وای کنه نو د پارم څه پکار ده نو ګران اوریدونکو چرته زم سو شیبو کې برازو او خبره اترې بکو د استادانو په موضوع باندې
صاحب دا خوب مجيبه شی دی چې بنده را پاسېدل نه دغه کیفیت نه تیریږي لکه یقینا چې ما سره وایي کتم بیا چې کله دغه یو تاریخ خوب لکه په دې سندره کې چې وایي هغه بیا په خوب په ویش درواغ سره سره ډیر خوشاله بیا ډیر خوشاله شي کله نه کله یو بده پیښه وشي بنده وایي کاش چې دا خوب وای کنه بالکل نو اوریدونکو ته به وایو چې ګوره چې کوم زمونږ رونه دي تاسو ټلیفونونه پرېږدئ ټلیفونونه مصرفه کوئ مو دا بیزي مه ساتئ چې خویندې راشي او زمونږ سره په خپرونه کې برخه واخلي د هغوی دغه یو ساعت دی چې هغوی زمونږ سره خبرې کولی شي ډېرې مسلې ډېرې خبرې یو هغه چې کومه زمونږ موضوع ده ډېره اهمه موضوع ده د استادانو په حوالې سره نو هغه پښتني استادانې کې د ډېر استادانې مبارکوال صاحب داسي چې هغه بغواړي چې راشي کتم دا پروګرام کې زمونږ سره خبرې وکړي خو چې لاینونه ورته مصروف راځي نو بیا خو بخوان ونه کی تاسو سره ګمان کوم شاعري هم د استاد یا د معلم پاړه مې یو شعر په نت کې پیدا کړ نو دغه به زموږ کتونکو او اوریدونکو ته واورو جی وای لایق د درناوي دی او لایق د احترام دی لایق د درناوي دی او لایق د احترام دی معلم استا مقام ته زموږ سل زله سلام دی او طبيب دی د رنځونو او د ګران وطن معمار دی د ټولو افتخار دی په هر چا باندې ګران لکه د مور لکه د پلار دی د ټولو افتخار دی او لتند نه مسات د ژوندون د وبو جام دی د جهل په تیارو په سراوتي لکه المر دی زموږ د زړګي سر دی او په سپک نظر یې مګوري وارث د پیغمبر دی زموږ د زړګي سر دی او اوچت یې تر باچا او تر وزیر نه هم مقام دی معلم دی په خواږه نظر یې هر بوټی کیمیا دی د هر مرض دوا دی او غبار د قدم لکه رانجه لکه توتیا دی د هر مرض دوا دی او د سولې آبادی د محبت ښکلی پیغام دی لایق د درناوي دی او لایق د احترام دی معلم استا مقام ته زموږ سل زله سلام دی او طبيب دی د رنځونو او د ګران وطن معمار دی د ټولو افتخار دی او اوچت تر باچا او تر وزیر نه هم مقام دی معلم دی په خواږه نظر هر بوټی کیمیا دی د هر مرض دوا دی ډیر خبره کول ډیر ښکلي شعرونه ډیر ښکلي پیغام پکې او یقینا چې د استاد هم دغه مقام دی او په نور ټولنه کې زه چې امریکای ته بیا رالم نو په یو محفل کې مرګرو تاسو کو چې ما ته وی تاسو کول په پاکستان کې کنه نو ما ورته زه استاد ما تاسو یقین وکړئ بارکوال صاحب تاسو هم دا ایکسپیرینس شوی اوریدونکو ته بسره دا وایي چې په محفل کې چې کوم خلک ناستو ډېر مشران خلک پکې ناستو هغه ډېر زیات احترام مال راکړه نو لکه ځان بدر نو ورکشي چې په دې ټولنه کې څومره د یو استاد احترام کیږي او څومره ورته خلک درناوي او دا خو ویل کیږي چې کم قانون د استاد قدر نه کوي نو هغه ورسته پاتې کیږي ځکه چې پاکستان کې موږ چې په کالج کې او هغه هم کول اکثر په استادانو باندې ټوکې وي چې یو سړی نه چاته پوسو چې تاسو زمون دی هغه چې سالور او چې کارونه کوي کنه و چې یو په پولیسو کې دی او یو په وابډا کې دی او بل په کسٹم کې دی کنه او بل بیروزګار دی اوس پورې ویل استاد دی نو دا کار دی چې لکه نور نوکرو ته خو هغه وی چې زما زوی یو په پولیسو کې دی هم په روزګار دی بل خو هغه یو زوی چې کوم استاد دی نو هغه لا بیروزګار دی اوس پورې نو بارکوال صاحب ما خو لطیفه ختمه کړه تاړونه خاندل نو بس لانجه راته ما خو دوه پیری لطیفه وکړه ولا تاړونه خاندل کنه بختور شاه صاحب یو اوریدونکو را سره د ټلیفون پکړ شو او برخه د بي شیرونو دا او راغلی زموږ ورور دی نو ځکه اوس زه په دې هغه کې وم چې اوس خبرونه ته واخلو کوي وانخلو خو چونکه هغه استاد دی او له شمالي وزیرستان ټلیفون کړی دی کامران استاد نو له سر او دا به ځکه واخلو چې د مخ کې په خپل وخت باندې راغلی او د ټلیفون کړی او کنه بالکل بیا نو حق جوړیږي اوس یې سازي کامران صاحب په خیر راغلی السلام علیکم وعلیکم السلام السلام شیر خیر دې تاسو ته سلام کوم اوریدونکو ته سلام کوم وعلیکم السلام ډیر مننه سبا وای کامران صاحب سرجی زه به دا خبره وکم چې زه استاد یم د شمالي وزیرستان خبرې کوم زه یو مسله جوړه شوې ده اوس د تقریبا یو میاشت کېږي کنه چې حکومت سختي لګولې ده ته
غلطي زمونږ استادانو کې هم دا کنه چې خپل ډیوټیان نه کوي د خپل ځان په سر باندې نور استادان نیولې دي ها او اوس لکه مانیټرینګ چې کوم دي کنه د خپل چې کوم ډپارټمنټ ایجوکیشن افیس پاغي باندې د ډي سی او چې کوم دي کنه هغه چې زمونږ اعتبار نه کیږي او مانیټرینګ چې کوم دی هغه موږ پولیټیکل تحصیلدار ته ورکړی دی ها نو دا یو غوبلې لګولې دي کله پولیټیکل تحصیلدار وی کله پولیټیکل مهرر وی کله ایجوکیشن افیسر وی کله اسسټنټ ایجوکیشن افیسر وی مونږ د سبق ناستلی وکړه نو چاغوی راشي تاسو د سکول سارنه کوي نو استادان کوم استادان چې کم دي کنه چې د بل کس نیولې هغه نمونه ولیکي هغه افیس ته یو شي کنه هغه د هغه تنخیه باشي هغه بیا ورپسې ورشي 15,000 روپۍ ورکي بیا تنخواه ورته خلاصه کی صحیح نو خپل ته داسې استادانو په اړه کامران صاحب څه وایي چې د یوه استاد او بیا بل څوک په نیمه تنخواه لګولې وي او د خپل ډیوټي نه کوي څه وایي د داسې استادانو په اړه زه د داسې استادانو خو غلطي دا خو په دې کې د متعلقه چې کوم زموږ ډپارټمنټ هغه ور سره ملاو دي کنه هغه په دې ته مجبوروي کنه چې تاسو کسان ونیسي چې موږ ته پیسې ملاو شي لکه هغه په خپل برخه اخلي او بقاعده هغه په خپل برخه اخلي کنه او دا سیستم نه چالو دی اوس خو لږ کم شوی دی خو به هر حال چالو دی خو دا غوبلې لګولې دی اوس د 15-20 دن کنه چې بس روزانه یو کس راځي کنه زموږ د سټوډنټ سبق چې کوم دی هغه ازای کی صحیح دا ډیره مننه کامران صاحب چې تاسو را لې یو وړاندې مو تاسو ټلیفون کړو خو زمونږ اوس چې کومه خبرونه د بي بي شیرینو ده او موږ به کوشش کوو چې صرف د خزو د میرمنو ټلیفونونه واخلو او سره خبرې وکړو په دغه موضوع باندې ډیره مننه تاسو ښه بارکوال صاحب نو زما خو ما چې کومه ټوکه وکړه تا ته درې پیری ټوکه وکړه تا زما ټوکې جواب را نه کړو دا خو به ولانه نو زه اوس په خبرونه کې بیا دریم ځل بیا نه سره تا ورولې بیا بل خبرونه ورسته بیا ورسته بیا ما بس نو بیا ور باندې وخنم لانجه دې راته جوړ کړه اوس ما خو په خپل خاندل هم نشو تا تر پروډوسر صاحب څخه خبرې کولې بس نو الله کتون کې خو بیا دام نه ویني کنه چې دا سړی خو ناشته خو پروډوسر الته په غوښ کې مرته پټ خبرې کوي هغه ویني نه نو هغه ما ته ول چې استاد راغلی دی ظاهران سم چې اوس خدا برخه د بي بي شیرینو دا نو مام دا زمونږ په سیمه کې د پښتو یو پروفیسور دی استاد دی یار محمد طوفان صاحب نو هغه زینت انجم بی بی د خدای وبخي فوزی انجم بی بی هغه هغه شاګرد پاتې شوی نو هغه چې په موږ سره کله پروګرام کې ناشته او داسې خبرې بیا کول نو ماته به اکثر د طوفان صاحب قصه کوله صحیح چې وې زه ورځ په کور کې ودومه غرمه ټیم او زمونږ غنوکر رااله ماته وی چې بی بی پاسه طوفان راغله وې ما چې طوفان راغله نو خو بس ورونه بند کو کنه صحیح نو چې طوفان راغله نو زه کوم وې هغه وی چې نه هغه طوفان نه دی هغه ستا شاګرد دی نو هغه راغله دی کنه صحیح وای نو ډېری خبرې پټې بختور شاه صاحب ما ته تر څو چې نور اوریدونکو راځي لا غوي سره خبرې کو خپل تجربه بم سره وایو د خپل سکول ما بالکل یو شته د پانسوي د چې کله ما خو تر اوسه پورې خپل اوله جمعه راونی سي هغه چې زموږ په وخت کې خو د کچای ورته کنه نو لا غیر راونی سي بیا تر د اخره پورې د ټولو استادانو تقریبا داسې به نه چې زما نمونه هرسوي ټولو استادانو نمونه په یاد دی بیا چې هغه شو استادان نه دا غوي خو خپل دوی چې کوم مهرباني کو بارکوال صاحب د څه کار کوو کنه چې د خپل استادانو نمونه به واخلو چې زمون کوم اوریدونکو راځي هغه به استادانو نمونه زکه واخلي چې زما استاد کوم استادان ژوند دي بالکل او هغه په فخر باندې نور کسانو ته وی چې وګوره دا چې پر ریډیو باندې په ټلویزیون باندې خبرې کوي دا زما شاګرد دی او موږ دا غوي نمونه واخلو ډیر خوان بو کې اول ته اول خپل نمونه زم واخله زه به راته لیکم راته کتار لیکم کنه نو ما ته خو یاد ما ته خو چې کم یاد دي زما ته اخل ځم زه چې کله سکول ته لومبه لاړم نو پاغه سکول کې دلاور استاد کنه صحیح نو دلاور استاد منګه ته د پښتو پاغه لومبه ورځ باندې ماته د خپل لومبه ورځ هغه دغه یاد دی یو نظم چاچی کړي چې د چرګ د سنبال کما چی در پښتو هغه یو د نظم غوندي هغه کړي وغیرہ راته راکړه دا غیر واستو بیا منګه هغه پر امری سکول نه بدل شو بل سکول ته لاړلو
نو پاغه کې زمونږ استاد چې کوم جان استاد نومو جان استاد بیا دا جان استاد زمونږ استاد او بیا دا هغه ما په دې لومبي سر کې 2-3 سکولونه په دې پرایمري کې بدل کړی دي کنه لکه یو سکول بل بیا دا غینه چې ورپسې بیا بل سکول ته لاړم نو پاغه کې زمونږ د پرایمري چې کوم استاد دا غنوم د لال هدین استاد لال هدین او بیا چې هاي شو او ورسره لال هدین استاد سره سید امین استاد هم بیا میډل سکول شو زمونږ هغه پرایمري سکول میډل سکول شو بیا په میډل سکول کې خو استادان ډیرو ظفر علي استاد الله دې بخي وفات شوی دی زمونږ فارم ماستر او فضل شاه استاد هم وفات شوی الله دې بخي ادبار خان صاحب زمونږ پی ټی آی او دغه شانته کې اوزار استاد الله دې بخي وفات شوی دی نثار ماستر زمونږ دغه سکول کنه نو دغه شانته کې یو شمیر دا خو زمونږ هغه استادانو چې لکه تر ډیر وخت پورې ورسره زمونږ وا کلاسونه به مور سره بیا یو ساينس ماستر چې زمونږ کوم هغه اسلام استادو وسم کله نا کله زه غسان تر یاد کوم ډیر انتهایی هانډسم ډیر خپل سره ګلګوت یختي او سور سپین سره دی او ان شاء الله چې ژوند دی به ځکه چې ینګ سره دی او خو هیل دي صحتمن که زما आवाज اوري نو زمونږ د ټولو استادانو ته سلامونه او بیا خورسته د کالج او د یونیورسيټي پروفیسوران خو اغلا داغه خودمره د یو استاد سره بیا د یو کلاس دغه خو په سکول کې ډیر زیات اټیچمنت دی استادانو بالکل دغه سره نو زما خو دغه استادانو او هغه ټول استادان چې ژوند دي دا وخت زما आवाज اوري نو ټولو ته سلامونه او تاسو ډیر لوی لساس کنه خدای دې په خیر واچي نو وسم خپل ډیر استادان کېدای شي ځین راڅ خیر وي خو دا چې څه مې ولیکل کنه چې کوم نو پرایمري سکول بیا تر لسمه ورده خو د سکول د زمانه استادان نشه نو په دې کې یو چې په د پرایمري هغه کې په اول په کچک چې موږ کوم استاد او دا کله د استادان په دې خاطر د سړي په یاد وکنه چې یو شی د استاد سړي په یاد وي ځینې د درس لا عمل استاد په یاد وي چې شوونه درته کړی وي دا چې استادان هم چې په وهلو کې مشهور وي نو زموږ په کچک چې کوم استاد فدا صاحب نوم یادای په جوب کې کنه نو زما اوسم په یاد دي کڅم زه خپل نه یم والي زما په یاد دي خو د خپل په لشته یا په ډنډه به څوک نول په چپلا خیوال نو فدا صاحب نوم یادای دا په کچک زموږ استاد بیا دا په جوب کې نیو ټاون سکول ورته وای په هغه وخت کې گنج سکول هم ورته وای بیا ورسته نیو ټاون سو بیا هغه سکول زبل سکول ته لاړم مالته شهزاد صاحب په پکې کې بیا په دویم کې بیا سید لاجان صاحب خدای دې وبخښي د وفات او بل حلیم صاحب بیا نور داسې استادان اعلی نواز صاحب نعمت الله صاحب کنه نعمت الله صاحب مروتو دا زموږ استاد وسملته په جوب کې د بل غفار صاحب دایم وفات خدای دې وبخښي محمد رسول صاحب او محبلا صاحب شیرخان صاحب د ریټایر د پایو صاحب دایم زموږ ډیر شو استاد خدای داد صاحب نجیب الله صاحب جمال الدین صاحب دا ټول ډیر لو پات دي کنه خو اسم چې بيخي ذهن تراتلو استادانو د نمونه مولیکل نو دوی ته د استاد د نړیوال ورځ په مناسبت باندې زه عقیدت وړاندې کوم او واقعا زه چې اوس په دې ځای باندې ناستم په دې کې د دوی ټولو زیات رول دی بالکل نو بارکوال صاحب یقینا چې زمونږ استادان او هغه استادان چې اوس ستاسو استادان خو لا بیا هم سره سره تازه دي خو زماغي خو وخت ډیر وشو بالکل ډیر وخت نو کمانه کم ير شوی او هغه د ټیم کې زما आवाज اوري نو بالکل خفقېږي نه او ځکه چې ستاسو هغه احترام او ستاسو هغه چې مونږ له کوم مینا را کړی دا مونږ د غزې تر رسولي واغه یو سالم حقیقت درغې نه سوکم سرګنی شي پټولې خو بارکوال صاحب بيبي شیرینه داسې غلی شوی ته بنوي په بيبي شیرینو کې وم تعلیم یافته یا استاده شتره چې راشي زمونږ سره خبرې وکي خو تر سوچ دوی راځي نو یو خپل د پیزوان سندره ورته نو بيخي خوان بوک هغه چې کوم سندره د بارکوال صاحب نږدې 9 میلیونه خلکو په یو کال کې کتلې ده دا سندره او دا ډېر خلکو نو ډېر مشهوره د ملنګ جان استاد سندره ده او ډېر مشهوره شوې ده ډېر دنیا خلکو کتلې ده نو مونږه خبرې اترې کوو د استاد مقام په اړه باندې او
بیا په چارلز لیم یو انګريز د هغه استادانو په اړه باندې اولد اینڈ نیو سکول ټیچرز باندې لیکلي دي. هغه ډېر ښکلی مضمون لیکلی. هغه وایي چې دا استادان چې کوم دي دا هغه مضمونونه په هغې کې یو خپل طنز یو ډېر طنزي انداز کې هغه ورکوي. هغه وایي چې ته یو محفل ته لاړ شې کوم ځای کې لکه یو واده له لاړ شې او دا به یقینا چې موږ ګورو دغه شانته کېدم. وایي چې ته یو محفل ته لاړ شې چې هلته ډېر زیات خلک وي نو استادان نورو خلکو سره نه یو ځای کېږي. دا استادانو ځان لټولی دا به ځان له یو طرف ته ناست دي او دوی د یو بل سره که ستاسو خیال چې اوس موږ هم ګورو نو د استادان یو بل سره دغه شوي کوم ځای کې ټرانسفر جي پي فنډ څنګه چلو شو هغه پلان کې الاونس ولګېده کول اکثر په تنخواګانو یا په سلیبس یا په دې ځونو باندې بحث کوي. او بختور شاه صاحب د ښوونکي د نړیواله ورځ چې وړمه ورځ تېره شوه څه فکر کوي چې آیا د پښتنو په لرو بر وطن کې به دا موږ خو څومره د خبرونو له لارې چې موږ څومره خبر سوي په ډېر کم داسې سکولونو کې کله منځل سوي دا ورځ په کار خو دا وه چې د ښوونکي دا نړیواله ورځ چې اکثره اوس په تعلیمي ادارو کې په خپله استادان په خپله لمانځي نو که موږ غواړو چې په ټولنه کې مو استاد لوی مقام پیدا کړي او د مقام ته هر څوک درناوی ولري نو له سکولونو له کالجونو له پوهنتونونو له تعلیمي ادارو د باندې چې کوم زموږ سیاسي ګوندونه دي زموږ ادبي ټولنې دي یا زموږ نورې ټولنې دي هغوی هم باید چې د استاد د نړیواله ورځ ولمانځي او په داسې شکل یوازې دا نه چې غونډې ته خلک راسي او څو ویناوې وکړي په کار خدای چې په کومو سکولونو په کومو تعلیمي ادارو کې چې کوم قابل استادان وي په کومو مضمونونو کې چې قابل استادان وي که دوی ته یو وړه تحفه ورکړي وړه ډالۍ یو انعام ورکړي نو دا به په نورو خلکو هم ډېر اثر وکړي دوی به نور هم د خپل سپېڅلې دندې ته به دوی ډېر وهڅوي او کوم استادان چې لکه د مخکې استادانو چې ویل چې ځینې استادان چې ډیوټي نه کوي نو دغسې استادان چې هغه تکړه وي په خپل مضمون کې یا ډیوټي کوي چې هغه هڅول کېږي نو دا نور استادان به خپل هم د چا خبره له شرمه به هم دوی بالکل کار به کوي راځي به او په د خپله ډیوټي به دوی سرته رسوي. یوه خبره موږ سره د استادانو د پرایمري سکولونو د استادانو د سازمان مشر نور حبیب صاحب هم ملګری کېږي خو یوه خبره بیا زموږ د پام موضوع هغه دا چې په پاکستان کې که موږ وګورو نو هغه خلک ایجوکیشن ته راځي چې د نورو محکمو نه پاتې شي. لکه که یو سړی مخکې تللی شي پی ایچ ډي وکړي یا میډیکل یا انجینیرینګ ته وځي یا کمپیوټر ساینس یا نور ښه دغه ته لاړ شي نو په نورو ځایونو کې هغوی جابونه کوي نوکریانې کوي اوس سکولونو ته او کالجونو ته هغه خلک اکثر پاتې کېږي چې نورو دغه نه لکه بای چایس نه راځي خلک او د هغې یوه وجه دا هم ده چې په نورو چې کوم ملکونو ترقي کړي ده نو په هغې کې د پرایمري سکول استاز دپاره هم لکه کوشش دا کوي چې پی ایچ ډي او ایم فل یې کړی لکه چې ډېر مضبوط هغه فوټنګ ماشوم له ورکړي که نه د ماشوموالي نه خو بیا دا کار دی چې د تنخواګانو په حساب کې ورته وګوري نو هم په پاکستان افغانستان کې د استادانو سره هغه انصاف نه کېږي کمزورې لږې تنخواګانې دي او د یو استاد ذمهواریانې څونه ډېرې دي دا ټولې خبرې پکې دي خو د پرایمري سکولونو د استادانو سازمان مشر دی نور حبیب صاحب دوی سره به خبرې وکړو ستړی مه شي نور حبیب صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. تاسو اول خپل تعارف په خپله باندې وکړئ چې د اورېدونکي تاسو وپېژنئ. جی نور حبیب من اوله صوبائی نائب صدر کراچی 7 سال پاتې شوی یم اوس هم صوبائی مشرانو کې ایکټا آل پرایمري ټیچر اسوسییشن خیبر پختونخوا د استادانو تنظیم باندې اړیکو کې هم یم لکه 11-12 کال مخکې تنظیم جوړ کړی و دا تعارف ته کربوغي سره ما تعلق د هنګو کربوغ شریف خپل سکول میں 900 طلباء سره دي 930 طلباء دي سره 18 استادان دي سره سکول کې پرایمري سکول میں 14 کمرې دا تعارف شوی ډېر ښه 930 هلکان دي سره او 18 استادان دي سره او تقریبا ما 30 سال سروس ته صوبایي مشرانو کې هم یم دا سکول د صورتحال او دا صوبایي غدا او د نورستانو خپل استادانو ته سلام وکړم پرایمري سکول استادان مکل کې پاتې شوي دي او صحبت شوي دي هغه د خیر وکړي او رحماني صاحب زما د مردانو کسواتو د مانا پویشو 9-10 ته پرول او ډیو ریټایر شوی دی او تبلیغ کې لاګ دی ریډو اوري کنه
ډېر لوی شفیق استاد د سید رحماني صاحب شاعر هم او ډېر قابل او نه یې کې ډېر څه خو دې ټول شاګردان یې اوس پوری دي نو استاد ممکن نه دی او رحماني صاحب زمين نه پیریږي چې چل په دې خو خوشاله دي قابل او انتهایی قابل نور حبیب صاحب هغه استاد ته یاد دی چې وهل د سره کړی دی ډبولې کړی یاره وایل ولا استادانه پرنګ کیو دي خپل مخکې وایل کوله اوس لغنه کم کوم کنه لغنه زره شو استادان کله زره شي بیا وایل کوم کوي نو شروع کې سره جذبي کې دا سره چې په دې کې یو رسېد وایل کیږي چې وایل کې یو تکرار استاد هم ویل نه هغه استاد کیږي چې سبق هم د نزدکی به سره لغنه کله چې مجبور شي کنه خپلي شاګرد وي خپلي چې کیسه مور کوي به ځان ته نظام کی نو خامخا کیږي نو کتاسو ډیر کوي نو ډیر ګران کار دی خپل د استاد کار چې کم دی انتهایی ډیر ګران کار دی د مازغو خړل دي د ماشومان سره او بیا په یو کلاس کې د پاکستان زمونږ د غریبو ملکونو بدقسمتي ده چې سټانډرډ کلاس دی چې پاغه کې د 15 نه د 10 پورې شاګردان ناشتي اوس په پاکستان کې چې کوم په سکولونو په کالجونو کې په یونیورسيټو کې مونږ ګورو نو اتیات او سلسل ماشومان چرته یو استاد قابو کولای شي او بیا دا هم د چې بیا لکه دا یو ډیر ګران د دینه مونږ په خپل باندې تیر شو چې استاد لګي یغه وړو ته سبق خيو یو ماشوم بیا تصورانه کوي یا سټاکارې کوي یا شرارت کوي یا نن سبا خو د موبایلونو دور دی بارکوال سب موبایلونو کې اوازونه موازونه یا رینګټونونه روباسي نو بیا یقینا چې استاد هم یو انسان دی او هغه خپشي قار شنو بالکل او بلا خبره دي دا لکه والدین او والد سره خبرې وشو کنه زه لغنه مختصر غوښتنه عرض کوم غواړم والدینو لپاره کنه دا استادانو متعلق او استادان خو ډېر اهم کردار دا او معاشري ډاکټر جوړیږي انجینیر جوړیږي کا جامعیل جوړیږي یو استاد لاندې به تیر شي د تاسو دلته کې نه تاسو استادانو برکت دلته نه استه کنه یو دې بینک ته لاړل لغنه یو استادانو تنخانه خپل باندې یو استادانو سره د سفیر نه وکړه کنه څه شي بینک ته ځان دي کنه تنخواه خلیږي نه که تاسو یاد شي هالو جی هالو او جی تاسو आवाज راځي موږ تاسو خپل خبره جاری ساتئ نور حبیب صاحب انا بینک منیجر له باندې تیر دې خبرې کوي مو په منیجر سره څه د کوڅه باندې ناسي استاد برکت ته تاسو په کتاب پرایمري سکول کې استاد د سبق نه خو د پاکستان هم نه بالکل ناسي دا بینک منیجر یې نه هغه ډېر خاموش او نور خلک هم یې نه په تاسو سزانو قدر کوي یقینا دي کې شک نشي د دغه ناسي استاد برکت نه به شک په دې کې شک نشته ولې دا د کوم وانه زیاره د پیټوري دغه دینه کتر کوي نه د پیټوري زیاره ما سره مکه دا هغه سره چې پیټوري محلي ته دوه کېږي یا څه بدل تکینه ala څه بدل تکینه دې پیږي ما سره قیمتي شی دې زما سره سبب ما پردونو ضرورت وي او پیټوري شی وو د کېږي ګاډ او چې ډېر کې پیټوري سره بدل شي بیا وړو ته روټي کوي چې زما زیاته وي او کله چې بینک منیجر بدل شي موږ بیا هاتو ته بیا بینک منیجر ته ویل دا اوس راځي چې 2 लाख 5 लाख 10 लाख نو پیسو اهمیت مو سرهشته د ځمکې اهمیت مو سرهشته دیو جنا د بینک منیجر هم قدر کوي چې ما سره پیسې زغلي بالکل امام دی خیر او د پیډوري ذکر قدر کوي چې ما سره ځمکه دا د فرضونه لري بدايه او دا نه پیږي د ما بچي د ځمکې نه هم قیمتي ده دولت نه هم قیمتي ده ما دا استاد سره کړل دی د استاد نمبر وو سره نه پیټوي نمبر وو سره وی بالکل د بینک منیجر نمبر وو سره وی د سیچو نمبر وو سره وی د ټول قسم نمبر وو سره وی کوم قیمتي شی دې زوی نه دا نمبر وو سره نه یو استاد نمبر وو سره نه نو د سلام سره دی نو نه پښتنه کوي چې ما دا وختي چې کوم استاد راغله وغم دا ګیلا وختي یو استاد راغله وغه دا ګیلا هم وکړل چې پلارانو تمنګ وایو چې راشه د خپل بچی ته پوسو کوي یا ستاره ماشوم سم مسله دا پلاران راځي نه په خپل باندې چې تاسو کې د خپل ماشوم نو دغه ټول مسلې د یو استاد اهمیت دغه په ځړه کې نشته را په نورو ټکو کې کزوې منو دا د خپل ماشوم د تعلیم اهمیت ور سره نشته پاغې نه دی پوهه چې دا سونه یو ښه کار دی چې زما بچی ته هغه لګیا دی او سبق ورته خي نو ترڅو پورې چې پټولنه کې دا بدلون نه راغلی چې پلار په دې خبره نه پوه شوی چې یاره زماره د بچی او استاد څومره اهم دی او د استاد کم مقام دی نو
ترغه بیا ډیره ګرانه ده ک تعلیم مخکې لاړ شي او ترقی راشي. ډیره مننه تاسو نور حبیب صاحب چراله یو صوبایي حکومت هم صوبایي کو استادانو ته الحمدلله خپل ډیډونه ملاو شي نور به مور کوي خو اوس رسول الله علیه وسلم د زیات هم کو یو صوبایي حکومت هم اپریشیټ کو استادانو الحمدلله مخکې به پرایم سکول استاد په 7 نو ګریډ کې اوس 12 ګریډ کې بچی کی به 14 د شي په 15 د اصول ګریډ هم امکان شته پرایم سکول استاد ته هیڅ کرتا یا سینه استاد اصول ګریډ هم ورکینو سره حکومت راځي الحمدلله خو کیږي استادانو کیږي مراد ورکړي او استادانو ته هم په کار د خپل فرایض هم صحیح طریقې سره خبرې کولم چې هم خپل فرایض صحیح طریقې سره ادا کړي تو پبلک استادانو ته تقریبا 5000 روپے ملےږي یا 10000 ملےږي موږ ته تقریبا 30000 روپے ملےږي 40000 ملےږي 50000 ملےږي هاي سکول استادانو ته 70000 روپے ملےږي او د پرنسپل د ایڈمشن ته 1 لک روپے ملےږي موږ هغه لکه پبلک چې کله وو بیا ته یو استادان خبرې کوي او کله ګورنمنت د شي بل باندې یو د کرونا استادانو تعداد د ګورنمنت کې هم دي الحمدلله تم څه نو څه تعداد نه پرېندي ته په نظر لګیدلی ما نو څه تعداد نو الحمدلله پرې کې تم خلک کانه ورولي کنه ډېر غټ تعداد دی بالکل چې تاسو کوم دي نو موږ پر هغه استادانو نه فخر کوو نور استادانو د گزارش ته ډېر مننه او ځان خبرهم دا فرایسي طریقې ساده کړي. ډېر مننه نور حبیب صاحب په مخه او بختور شاه صاحب اوس بنو کوټه تلاړ سو او هلته یو خور لمر سره د ټلیفون په کرشه ده رحمت بیبي نومیږي چې کلمینو می ارزو زیارتواله دی او د تعلیم په برخه کې ډېر خدماتونه تر سره کړي دي نو د استاد یا د ښوونکي د نړیوالې ورځې په مناسبت بلدي سره خبرې کو ارزو په خیر ستړي مشه څنګه شي جوړ مشه ګورې په خیر شکر دی تاسو شایست شکر الحمدلله د الله فضل د شي جوړ ارزو د اکتوبر 15 د استاد یا د ښوونکي نړیواله ورځ او موږ نن د خپل پروګرام موضوع هم دغه ټاکلې ده تاسو د تعلیم په برخه کې ډېر خدماتونه تر سره کړې دي نو د دې ورځې په مناسبت خصوصا د شذو په حواله چې د تعلیم په برخه کې خدمت تر سره کوي په دې اړه به سره وایست زه خو اول له خپل طرفه د نړۍ ټول استادانو ته سلام پېښوم او د دوی و خدمت ته خراج تحسین وایم مشکل په دې نقطه باندې غور وکړو چې کنن هر سړی مختللی سړی کاغه وزیر اعظم دی کاغه یو غټ افسر دی کاغه یو صحافي دی هغه یو انجینیر یو ډاکټر یو بل په شوبه کې مختللی دی هغه یو کردار په کوم کې لوبولې دي نه د دې تر شاته دی کوم سړی چې دی هغه استاد دی د استاد هیڅ کوم یو کار هم چې دی هغه په صحیح طریقه باندې کولای نشي نو د استاد چې دی په انسان کې کوم د نینې پټ صلاحیتونه هغه دی راښکاره کوي په دې وجه باندې دی په معاشره کې یو سړی چې دی له سړي د انسان جوړوي نو مشکل نه وګورو کوم یو اخبار ویو کوم د ټي وي په خبرو ځان فوکو یا په دنیا کې موږ نور خلکو سره په کومه ژبه خبرې کوو ته دا ګرځو تر شاته دی رول د استاد دی صحیح او ارزو په تیر ورځو کې ته فرانس ته تللې او په پیرس کې د تعلیم په حواله په یو سیمینار کې ګډون کړیو څه توپیر دی ولې زموږ د تعلیمي نظام یا زموږ په وطن کې استاد ته کوم په کوم نظر کتل کیږي کوم مقام دی او حالت په یورپی ټولنه کې څه فرق دی محسوس کړ فرق خو زموږ د هغه بدی بخي ډیرو په دې وجه باندې چې هغه قومونه چې کوم دي هغه د استاد قدر کړی دی هغه د استاد عزت کړی دی هغه استاد ته احترام لري هغه د تعلیم د ټکی ډیر لوی معنی ایستله او د تعلیم وته کې ډیر اهمیت ورکاوي نو ځکه مزه په خپل اوله وار ودننه سو ماته ایرانی راتله چې ما یا د یم د خلک دنیا ماته احترام راکړي او د خلک دنیا ماته او دنیا په ما خوشاله دي نو د صوت کې زما د دې زړه ټکو دلته راوستلم زما په ملک ولې دا رنګ نشته اوله ابتدا چې اوله شروع چې مال خپل وزن ته نظر وسو ماته احساس وسو چې دا خلک چې دي د تعلیم یافته خلکو او د تعلیم والا او د تعلیم ډیر لوی قدر کوي ولې ځکه بیا دوی په نړۍ کې پر مخ هم دي حالت جنگ او جګړه وي
نه الته فساد نه الته ګاډیانو ارنان ول نه الته پولیشن نه الته د بے ترتیبي و نه روډونه بلاک کېدل نه بل څه ارسلي کې چې سنس وو ارسلي په خپل لار روان خپل کار کو خپل ملک ته کار کاوه خپل معاشري ته کار کاوه په کورونو کې امن او صرف وجه تعلیم او تعلیم ورکوونکي چې دی هغه استاد دی نو په دې کې چې د تعلیم والا ډېر چې عزت وو صحیح او ارزو درته چې څه فکر کوي زموږ په ټولنه کې د استاد چې کوم مقام دی آیا خصوصا د شجنه استادان ځکه چې زموږ په خصوصا په پښتني ټولنه کې کوم خبرو وکړو زموږ ډیر خلک تر اوسه پورې بیا تعلیم دي خصوصا نجونه او د شذو په برخه کې مو د تعلیم کچه ډیره ټیټه ده د شجنه استادان په ډیره ګرانه داسې کورنۍ دي چې هغه د تیاریږي چې خپل خوندلونه د تعلیم په برخه کې خدمت وکړي نو دغه سي شذ چې هغه د تعلیم په برخه کې خدمت کوي استادانی ښوونکي په سکولونو په کالجونو په پوهنتونونو کې هغه ته په ټولنه کې د دوی چې کوم مقام د دا ورکول کیږي کنه نو دا زموږ د کوم ډېر لوی بدبختی ده چې کومې زموږ په ماحول زموږ په کلو کې زموږ په علاقو کې د شوزو تعلیم د سړی په نسبت ډیر کم دی که وکتل شي نو اوله د مور دغه د شنی چې اوله درسګاه ده هغه د مور غېږ ده نو چې تعلیم یافته مور وي نو هغه خپل بچی ډیر ښه روزوي هغه ته به ډیر ښه په خپل ته پنځمه ته څلورمه خدای ډیر ښه زده کړه په خپل کور کې په هر وخت په خبرو کې لا شاور کولای شي چې هغه د معاشري ښه فرد جوړیږي نو هغه د مور له خبرو ولی چې داغه زینغه وخت کچي اره خبر سي پر باندې ډیر اثر کوي خو بس قسمتي دا د چې په مشکل ډیر کمی مندي دا چې دي چې هغه تقریبا دا رنګ تعلیم حاصل کړی دي چې هغه بیا د کالج په لیول یا د یونیورسيټي په لیول باندې چې دي وکښنانو او شذو انجونو سبقونه دا چې ډیر کمی دي او که څوک ستا هم لکه دا چې وای نو په معاشره کې بیا هغه ته هغه مقام هغه دغه نه ور حاصل نو دوی چې عمرونه به سب ډیګري حاصلولو کې ترکړي کچې دغه ودونه کوي نو هغه ته مشکلات وي او کچې بیا هغه کوم ځای سره دغه ودونه وي په دې باندې هغه ته بیا هغه رنګ بیا څوک نور پیدا کوي په خپل بیا زموږ معاشره دا چې ګوري د کلمه باسه د علاقې یمه باسه په دې وجه باندې هم لکوم کومپرستی هم په مشکل ډیره ده نو مشکلات واغې ته د انتها زیات وي ارزو بیبي زه بختور شایم پروګرام کې او زمام دا پښتنه د چې تاسو خو د یو ډیر وخت نه به د استادي کوي ماشومان ته به سبقونه خایي سبدلون ویني په پښتنو کې چې تعلیم طرف ته جنکې را روان دي او کنه او دا چې خو ډیر بدلون غلي دي له حالات سره چې ګورو نو انسانانو چې دی ودې شي ته هم ډیر دغه کړی ده په مشکل چې دی خلک کې لږ لالچ هم ستا چې کوم ځای چې ته ولر شي یو ځای کار کوي نو تاسو سیلري مطلب پیسې ملاوي شي نو خلک دا هم ګوري چې په کورونو کې چې دی یو سړی اوس ګټه کوي نن سبا حالات دا رقم دي چې دا هغه په پیسو باندې دا کور نه چلېږي نو خلکو دې ته ارسوي هم دي چې په شو زبانیم تعلیمونه وکړي چې هغه هم لاړ شي د کورو او چې کور ته ګټه راوړي او په ډیرو خلکو کې دا شعور راغلی دی چې هغه غواړي چې خوندې او منډې تعلیم یافته شي چې زموږ کورونه زموږ معاشره زموږ محله او زموږ ملک چې دی هغه ترقی وکړي ډیر خلک دغه سوچ هم لري او ډیر خلک چې دی د ګټ په خوا هم مایل دي او ارزو تا خو د بلوچستان له تیر حکومت سره د شذو د تعلیم په برخه کې هم یو څه کار یو څه مرسته وکړه دغه یو شکایت چې ډیر استادان خپل ډیوټي نه کوي د شذو په برخه کې دا موضوع څنګه ده په کومي کلیوالي سیمې دي یا په شهرونو کې چې کوم سکولونه دي یا کالجونه دي د شذنا استادان هم ست چې هغه ډیوټي نه کوي دا چې استادان به ضروري چې هغه ډیوټي نه کوي نو دغه به مجبوریاني په دې مجبوریانو کې بیا ملوث دي نو حکومت په خپل ملوث دی هغه چې اوس ګوري یو پوسټ راځي نو هغه سب ډیویژن مطلب لا شوی واخی بیا د زیارت تر اخري کونه کوم زما علاقه ده دا ګر په دا کې راځي نو دا پوسټ باندې چې د شوی انجلي راشي هغه په زیارت کې څنګه کولای شي چې ډیوټي وکړي چې نالته د شوز هوسټل ته نه الته دراته ګراته ذریعہ جوړېدای شي نو د کې حکومت په دې ملوث دي بار دغه خبره کړې ده چې بای کته هر پوسټ ورکه که هر ځای خل لګي ته یونین کونسل په ساته ولګوا چې هغه په خپل علاقې کې خپل
ډیوټي په ښه طریقه کولای شي. نو ته چې لکوټه د یو شد په زیارت کې لګي یا له زیارت د یو شد په سنځاوي کې لګي دا غي کښنانی دا غي کوري نه دا غي د تګ را تګ یو ذریعہ ست کولای شي یا مجبور د وظیفه نشي یا مجبور د غیر حاضرانه او چټیانه بکی یا په وخت په دې کې ځای کوي چې وکښنان لورځي هم لکوټه زموږ ډېر شي زیارت لراځي په بسانو کې په وګنانو کې په دا کې ما خپل بچي هم شامل ده. دا ستړي ستومانه چې 3 غنټې سفر کوي راشي او بچانو ته به تور شي او بیا برته درې بیا راځي د چټي شي بیا 3 غنټې بعد کورول راځي. دا د صحت د هم تاوان دی د کښنان د تعلیم هم تاوان دی او خو ګورنمنت باید په دا پوښتنه بیا به څوک راځي په یو حال کې ونی. نو بس ورستای ک د فرانس د پیرس کوم سیمینار ته تللې لدی کم تاثیر واخیسته او د استاد په اړه ورسای څه پیغام لري؟ د دې سزما د تاثیر اخستې دي چې دا وایم چې څوک وکوي کاغه استادانی هر څوک چې دی د لیک مطلب لاره د خپل کې زم خپل کلام تر دا ځای پورې رسولم. کدوې چې لاس ویلې دی او بیا له سبق دوی لاس اخستې دي د مزید کوشش وکړي چې کا پرایویټ توریم له کتابه سره ټچ وسی دوی د امتحان ورکي او کچېر دوی په کورو کې ناشتي او سبقو ته داخلي نه دي یا خپل بچي مند نه دي داخلي کړي. نو زماله دا ګردو څخه خاص چې د خپل بچانو عمر د نور خرابوي وخت نور ځای کې خپل معاشره خپل قوم نه خرابوي. دوی د ګډ انجن چې دي په سکولو کې داخلي کې او پیغام هم دغه دی او دغه هم دغه جناخستې دي د پیرس له توزخه چې یا به انسان هغه دی په نړۍ کې چې څه ذکر کړی څه سبق ویلی وي او په څه پوي شي. ډیر مننه چې موږ ته وخت راکړ ګرانو کتونکو دا رحمت بیبي و چې په ارزو زیارتوال پیژندل کیږي دا لیکوال او شاعر هم ده او په د بلوچستان د زیارت سیمې اوسیدونکو ده او د تعلیم په برخه کې ډیر خدمتونه تر سره کړی دي. بالکل بارکوال صاحب ډیر مننه تاسو ارزو خوراکي او بارکوال صاحب موضوع خو داسې ده چې ډېرې خبرې پکېږي او بالکل هر څه که بي شیرینې لا ودې دي نه دي را پاسېدلي که نه بالکل خو موږ به خپل پروګرام خوندور ساتلو دپاره پکې سندرې هم وړاندې کړو. بالکل نو یو ښکلې غوندې سندرې ته ورځو او چې راشو Lighten up, take me on your magic river. کلامو چې هارون بچا فکر کوم چې د ممتاز ورغزي صاحب بالکل نو اوریدونکو سره به خبرې اترې کوو یو واری بیا به خپل اوریدونکو ته دغه موضوع تکرار کوو. د هر کال اکتوبر 15 نیټه د استاد نړیواله ورځ ده. په دې ورځ باندې په ټولنه کې دا بیداری پیدا کول وی او دا دستوري کیږي د استادانو چې کوم مقام دی په دې باندې خلک په اول کیږي چې استاد یو ډیر لوی مقام لري په ټولنه کې که هر څوک په هر مقام باندې هم دی نو د دې په شابه نه دی یو کامیاب استاد لاس دی. ما بارکوال صاحب د چارلز لیم خبره کوله چې هغه استادانو باندې اولډ اند نیو سکول ټیچرز هغه دا وایي چې استادان په یو محفل کې ډیر ګڼ کسان یو طرف ته یو څو کسان ناس ډډې ته ناستي دا استادانو ټولۍ بالکل او بیا دا وایي چې د استاد کې دا کمالي چې د ټول عمر د ماشومانو سره تیر کړی نو هغه یو حواله ورکړی دا ګولور ټریول ګولور د دسې د درې انچ دسې دنیا ته تلو چالت د سړی قد بدرې انچ یا سلور سلور انچ او کنه نو دا ګولور چې کومو د په سمندري جهاز کې روانو بیا غجاز غرق شو د سمندر په غاړه باندې پروت او بیهوش او چې د سترګې راوغړول خلکو ته اندر پایګانې لګولې او د یختې تړلې ولاندې په موګو پورې یو بیا په اندر پایا باندې یا سیړۍ باندې د دې وجود ته ورختلی او په زرګونو به د مچ میږي پناستو نو وای چې چارلز لیم وای چې د سکول دی استاد ټول عمر د ماشومان وړو ماشومان سره تیر کړی کنه نو د چې محفل ترال شي نو زرانو خلک وړو ماشومان ښکاري او ټول عمر چونکی دی استاد په خودنه باندې تیر کړی او ټول عمر دا په ذهن کې دا چارلز لیم خبرې دي چې یاره
دا چې زما دا ماشومان نه پوهیږي کنه نو بیا همیشه دا کوشش کوي چې نور چا سره مخامخ کیږي نو دا غنم د ناپوهي دغه کوي چې زه ډیر پوهیږم او دا پوهیږي کنه بالکل صحیح دا یو خصوصیات د استاد معلومه بالکل نو ما وی چې اوریدونکو سره دغه شریک کو بل دویمه خبره چې مې کوله نو هغه دا و چې زمونږ چې کوم دلاور استادو لومبه استاد چې کومونو د په سکول کې دا زما د سکول د لومبو ورځ یو خرابه تجربه و او هغه دا چې ماشوم واله او دا ماشوم پلارو په سراغه سکول ته او د دواړو یو لانجه جوړه شوله په استاد یو استاد په ټول سکول کې نو به دلاور استاد سره جګړه واچول هغه پلارم ډیر غټو دلاور استاد هم ډیر لوړ دنګ سره نو یو دا بیا بل ورپسې بل سکول ته چلاړو د دلاور استاد هم هغه سکول ته ترانسفر شو نو آلته بیا د دلاور استاد او د بل استاد یو بسره جګړه رااله نو کله نا کله پکې داسې تجربه هم راشي د استادانو پکې دی بسره وران شي دا ټول د خبرې بل اداره چې او بختور شاه صاحب د وهلو چې کوم کلچر دی په دې باندې چې څومره زیات کار وسی فکر کوم دا بشي ځکه ما استاد تجربه اوسېدلې د کله چې استاد یو شاګرد ووي کنه قسم مشکاره خبر دغه به سبب ضرور وي چې استاد دې ته مجبور سي چې شاګرد وي خو که استاد هم په ځان باندې دا هغه راوړي کنه زور په ځان راوړي چې د لوهلو لاس واخلي نو ډېر لوی چینج براشي ډېر لوی بدلون براشي او ځکه چې په وهلو باندې زده کړه نه کیږي دا چې څومره شاګرد وي هغه عمر هغه په ذهن کې بیا هغه وهل پاتېږي او هغه سبق کې شنه یریږي بیا بالکل د پښتنو دا یو خبره بدلول غواړي چې پښتانه چرته ادب دا یو خبره بدلول پکار دی اوس وخت د ډبونو نه دی دنیا ټوله یو ګلوبل ویلیج دغه ماشومان پویږي لکه ته چې ورته خبره وکي هغه پویږي هغه د ټول سيزونه په کارټونانو کې په دغه کې کتلی چې یو ماشوم په نور دنیا کې ورسره مور څنګه خبرې کوي پلار سره څنګه خبرې کوي استاد سره څنګه خبرې کوي نن چا یو ویډیو ماته خودله چې دا استاد دی او دا استاد دی یو ځکه استاد ولاړه ده ماشومان راځي او دا ورسره لاسونه ملاوي او چاته ګډيږي او چا لټافیان ورکي بل ځکه یو مولا دی هغه یو شاګرد رانه نوځي په هغه را باندې کوي نو زمونږ د پروګرام دا برخه پای ته ورسېدله خو سو لهزو کې به د یوت سټوډیو خبرونه پیل کیږي او پکې به خبرې اترې د شیرینه خو را نغلې ډېر به شیرین را لې سب ریکارډ مات ک او بخیر نن خو په دا ډيوه ارزو زیارتواله خو برتم کور ودان چراغ لا او خو ملمنه و ملمنه یو مرانه لاله په ټلیفون را نغلې بالکل نو اوریدونکو چرته زمو زمون سره اوسې سو لهزو کې رازو او د یوت سټوډیو کې به تاسو سره خبرې کوو
قدرمن اوریدونکو او لیدونکو د وایس اف امریکا ډیوه دا چې تاسو په ټلویزیون باندې ګورئ د ډیوه رادیو او ټلویزیون د فیسبوک د لارې هم زمونږ د خبرونه نیخ پنی غروانه د تاسو پیغامونه هم را روان دي. مونږ کوشش کوو چې تاسو پیغامونه هم پکې ځان سره شریک په خبرونه کې د استاد په مقام باندې د استاد په ټولنه کې چې کوم مقام دی په هغه باندې خبرې اترې کوو. کوشش دا کوو چې استادان راشي زمونږ سره په خبرونه کې برخه واخلي. دا ډېر خوانو کې بارکوال صاحب بالکل او خو چې ترسو استادان راځي یا زمونږ اوریدونکو راځي نو زمونږ سره یو بل د خبرونه یو بل برخه د روغتیا او ساينس او دا پروګرام هم زمونږ د بي شیرینو د دې پروګرام یو برخه ده. نو وګما جالوان سره به دا پروګرام اوریدونکو ته وړاندې کو او دغه چې واورو بیا راځو دا په موسمي ناروغیو باندې دغه پروګرام د وګما جالوان سره اورو. روغتیا او ساينس له وګما جالوان سره د صحت په حق له د مهمو معلوماتو وړاندې کولو لپاره د ډیوې په دې ځانګړي برخه کې ټولو کتونکو ته هرکلی وایو. امید کوو چې تاسو به نن هم په پروګرام کې موږ سره ملګري یئ. نن په خبرونه کې د کم عمره ماشومانو بیا د زوړ عمر خلک چې دي هغه د موسمي بدلون له کبله څه رقم ناروغیانو سره مخ کیږي. ډاکټر سایما اسکر چې د ډیوې د هیلث ریپورټر ده موږ سره ملګرې ده د سکایپ د لارې ورته په پروګرام کې هرکلی وایو او دغه پوښتنې به ترېنه کوو. ډاکټر سایما اسکر په خیر راغلی درته وایو. ډېره مننه وګما. ډېره مننه کوو چې موږ سره ملګري یې ډاکټر سایما او څنګه چې موږ وړاندې وې چې کوم موسمي ناروغیانې وي د هغې زیات اثر په ماشومانو او د زوړ عمر خلکو په صحت باندې غورځېږي. نو څه رقم ناروغیانې چې دي هغه تاسو زیاتې وینئ او د هغې وجې څه شی دي؟ جراثیمو لپاره بهترین موسم دی خو انسانانو لپاره دې لحاظ سره بد دی چې هر چېرته جراثیم چې کوم دی هغه ډېر آرام سره غټېږي زیاتېږي. که مونږ خوراک دی هغه کې که مونږ اوبه دي هغوی کې نو ځکه دې وخت کې پام کول غټانو ته هم ماشومانو ته هم ولې چې ماشومانو کې خو زیات فکر به ځکه هم کو ماشومانو کې اوسه پورې د مرګ شرح که زیاته ده نو هغه یا نمونیا نه ده یعنی یخنیانو کې سینې بیماری چې ورته لګېږي ټوخاله او دا نمونیا او په ګرمیانو کې ګیسټرو ده هغه کې اودس دی چې الټې او دستونه ولګېږي. 2-3 ورځو کې ماشوم پام ونشي صحیح هسپتال ته ونه رسېږي یا که هم رسېږي دومره بد حالت کې د هغه ژوند نه لاس ورکوي. دا د صرف مونږ په پاکستان یا خیبر پختونخوا ذکر نه دی په پوره دنیا کې دغسې کېږي. نو ځکه دې وخت کې دې شي ته پام کول احتیاط ډېر ضروري دی خاص کر کې اودس د کې اودس چې کوم د مونږ ګیسټرو هم وایو وجوهات مختلف جراثیم کېدلی شي. آیا خوراک نه کېدلی شي آیا اوبو نه کېدلی شي اوبو نه ټایفاید کېدلی شي خو کولرا کېدلی شي اوبو نه ټایفاید خو بله کې اودس سره بیماري ده خو موږ هغه غټې میادي بیماري کې راوستلی شو. کم عام کې کولرا هیزه چې کومه ده اوبو نه کېدلی شي ماشومانو ته. دې نه علاوه ماشومانو ته وایرس چې ډېر کامن دی ډېر عام وي. اوبه یې اوس کې بهر لاړ شي چېرته کور نه وتې وي ځان سره اوبه نه یې راخیستی هر چېرته ټینچې وغیره خلکو لګولې وي همداسې واوره پکې اچوي. اوبه اوس کې ماشوم شپې راشي کور کې خېټې کې درد کې اودس شروع شي وایرل انفیکشن ډېر کامن دی هغه ډېر زر لګېږي ماشومانو ته. د ډیوې په دې برخه کې زموږ زیات کوشش وي ډاکټر سایما اسکر چې څومره خلک خپل صحت چې دی هغه په سنجیدګۍ سره واخلي نو هغه هومره ګټې دوی ترلاسه کولی شي. نو که تاسو دوی ته د علاج طریقې وښایئ اکثره زنانه چې دي هغوی بیا کولی شي چې په کورونو کې هم داسې یو بندوبست وکړي چې هغه علامات چې دوی ګوري هغه رفع شي یا هغه لرې کړی شي. نو علاج بیا څنګه ممکنه دی؟ د دې لپاره حفاظت لپاره بار خبره کوو لاس مینځل همیشه لاس مینځل یو دومره بهترین عادت دی چې هغه تاسو ډېرو بیماریانو نه بچ کولی شي.
بل د کې او دست مرض خو نه دی خو د ګرمیانو او د دې موسم مرض دی او هغه د هپاټایټس زیړې لګېدل بهشک دې ته اوس ویکسینیشن هم شته موجود دي خو بیا هم زموږ په سیمه کې د هپاټایټس A چې کوم ته موږ زیړې وایو د هغه شرح اوس هم زیاته ده او خاص کر په ماشومانو کې ده نو هغه غټانو کې ډېر نقصان دی ده ماشومانو کې بیا هم ډېر ماشومان کې بچ پاتې شي او نقصان ورکوي وجه همدا ده ضروري خبره لاس مینځل خپل ماشوم نه وړوکوالي نه لاس مینځلو عادت جوړ کې ډوډۍ خوړل نه پهله ډوډۍ خوړل نه بعد چا سره لاس ملاو کې چا سره یو کمیونټي کې کېناستې ملاو شوې هغه نه بعد د لاس مینځل دا ټول ډېر یو بهترین عادتونه دي دویم صفا اوبه هغه کمې اوبه دي چې خپلې وایشئ یخې کې 10 منټو پورې 15 منټو پورې وایشېږي یخې کې وایسکې دا ټولو نه بهترینې اوبه دي زه به دا نه وایم چې قیمتي اوبه کم کس بیمار شي مونږ دا الله نسلې اوبه ورته راوړله مختلف قسم ته کم برانډونه دي دا اوبه راوړه ورته هغوی به په خپل ځای کې ښه وي بد وي هغه ما بحث موضوع نه دی خو خپل کور کې بیخي ارزان اوبه چې وایې شوې 15 منټه نه 10 منټو پورې او غټ دیګچې پکې دی هغه یخوي هغه څکې دا ټولو نه بهترین عادت دی او تاسو دې مرضونو نه په دې په شکال موسم کې اور بل یو ضروري خبره بهر خوراکونه او اوبه د شربتونه بهتر د خپل کور کې کوي دا هم ډېر غټ سبب دی د بیماریانو ول چې کم قسم ته که دغسې صفایي خیال لکه څنګه بهر ملکونو کې مونږ کتلي صفایي خیال ساتي هغسې خیال یې مونږ ملک کې نه ساتل کېږي په ریړۍ باندې ولاړې خپله پې خولې را روانې یو بالټۍ اوبه ایښې وي ځان سره نږدې خور سره چېرته بمبس نه یې لګېدلې چې هغه نه بار بار صفا اوبه راخلي یا صفا یې مینځي هماغه ګیلاسونه 2 کسانو ته پکې شربت ورکړي ما اوبو کې ومنډې راوي باسي تا د پکې بیا شربت درکړي نو دا نقصان ورکوي ډېره مننه کوو ډاکټر سایما اسکر د دغې معلوماتو د ډیوې کتونکو سره د شریکولو او قدرمنو اورېدونکو د صحت په هکله تاسو ته معلومات وړاندې کولو په لړ کې به په دې پروګرامونو کې نور هم موضوعګانو سره ستاسو وړاندې راځو ستاسو چې کوم نظر دی هغه هم ډېر مهم دی او په ټولنیزه رسنیو باندې فیسبوک شو ټویټر شو انسټاګرام او یوټیوب باندې @VOA ډیوه دا زموږ پته ده په دې باندې تاسو خپلې مشورې خپل وړاندیزونو سره موږ ته دا ویلی شئ چې کوم موضوعګانې دي چې تاسو پرې پروګرامونه اورېدل غواړئ ډېره مننه کوو یو وارې بیا چې موږ سره ملګري وئ او د دې برخې په آخر کې وږمه جاله وانخلم ستاسو نه اجازه ته لا پامان قدرمن اوریدونکو او لیدونکو تاسو د وګما جالوان سره د روغتیا او صحت د صحت او ساينس یا روغتیا او ساينس دغه پروګرام دغه خبرونه واوریده او زمونږ موضوع د استادانو په اړه باندې ده او ما ځانته د امریکای د 14 صدر ابراهام لینکن هغه تاریخي خط چې د خپل سکول د خپل زوی استاد ته ورلېګلو نو هغه مې ځانته کولاو کړی او هغه وایي چې ډېر یو تاریخي خط دی او دا خپل زوی استاد ته لیکلي دي چې زما د زوی ته دا وخایه په سکول کې چې ډېرې خبرې دي پکې ډېر تاریخي خط دی په دې کې بنیادی خبرې یو سودا دي چې دا ورته وخایي چې ټوله دنیا کې ښه خلک نشته لري چې ته دا وایې چې هر یو سړی بخي بې انصافه خلک هم ډېر دي بالکل خو د هر یو بې انصافه او د هر یو بد سړی په مقابله کې یو ښه سړی هم دی یو ویلن به یې خو د هغه مقابله کې یو هیرو هم دی چې هغه یو اتل دی او هغه یو ښه سړی دی بیا وایي چې زما د زوی ته ووایه د زوی ته وښایه د استاد ته وایي چې ته کله خفې نو څنګه به په خفګان کې به څنګه خاندي او په خوشحالۍ کې به څنګه جاړي دا یو ډېره خبره ده چې انسان خفای او داغه د مخ نه داسې نه ښکاري چې دا انسان خفه دی په زړه کې دننه جاړي خو په خوله باندې خاندي بیا دا خبره پکې زما ټول نه زیاته خوښه ده دا اکثر زه خپل سټوډنټانو ته هم وایم چې ورته ویلي چې زما د زوی ته دا وښایه چې په باعزته طریقې سره فعل کېدل چې کوم دي
دا په نقل باندې د پاس کېدلو نه ډیر زیاته خبره ده. کته په نقل باندې په چیټینګ باندې پاس شي دا هیڅ خبره نه ده او خبره ده دا ډیره معتبره خبره ده او خبره ده د قدر وړ خبره ده چې تعالی صدرزي چیټینګ ونه کی او په یو عزتمند طریقه باندې ته فعل شي. بالکل دا ډیره یو خبره ده. بیا دا دام پکې ده چې زماري زوی ته دا وخایي چې په خپل خیالاتو باندې په خپل سوچ باندې په دې باندې یقین پیدا کا. هر څه کوي نور خلک به وایي چې ستا دا خیالونه او ستا دا آیډیاز غلطي دي خو زماري زوی ته ته دا وخایي چې د په خپل ځان باندې نو دغه شانته کې استادان او دغه شانته کې پوهه خلک د یو کام په جوړولو کې ډیر بنیادی رول لوبوي. نو وختل مې چې دغه د ابراهام لینکن چې د امریکای 14 صدر تیر شوی دی دغه یو تاریخي خط چې د خپل زوی د سکول استاد ته لیکلو. او بختیار شاه صاحب فکر کوم څوک اوریدونکو هم را سره د ټلیفون په کار شسته. بالکل आवाज به ورته ورکو او आवाज براله راکې ستړی مشه وروره. خدای دې خوشاله را بختیار شاه استاد تاته او بارکوال میاخیل صاحب ته سلام کوم. وعلیکم السلام. ډیر مننه تر واخیا. جی عمر شاه بختیار شاه. عمر شاه بیٹنی صاحب په خیر بس موږ پکې پمینس کې خواږه استاد نورانه سبا د استاد نړیوال ورځ تیر سوی د استاد نړیوال ورځ تاسو خاطر ول منزل سو کنه. جی بالکل د منزل سی خو اول به دا درته وایم چې بختیار شاه استاد او بارکوال میاخیل صاحب تاته لکه تاسو د ملو استادانو کنه تاسو نه موږ ذکر کوو کنه بل او یو ماشوم لا یو سړی چې په خبره باندې نه پوهیږي او ته پوهی کوي کنه دا خو ډیره ګرانه خبره ده. بل استاد چې کوم ماشوم وایي کنه د چا استاد او د ماشوم ترمنځ څه دښمنی نه وي کنه او دومره وهل نه دی په کار چې یو د ماشوم له سکول نه لکه زړه تورسي او سکول پیږي او جی بالکل او لکه استادانو نه موږ ګټه اخیستې ده او پوهه هم اخیستې ده. استادان غلطه لار چاته نشوي کنه او اوس موږ ته په کار باندې راځي پښتنه جن کول سلسله خلاره شولای شي او بیا استادي شاګردي د سکول پورې نه ده کنه چې سکول وای ته د شوی استاد هغه پورې بدی استادي هغه پورې بدی شاګردي نه دا شاګردي دا استادي مشتبه په کار راځي او بیا د لکه کوم تاسو کټ شو اکثر استادان چې ماشوم وړه به خو مضبوط نو بیا خپلار ته ویل زما خو سره دښمنی نه و بالکل کنه د استاد او د شاګرد یو بل سره دښمنی خو نه خو به دا غټیم خبره وراله پکې کنه نو د استاد ته زدا وایم چې ته په خپل باندې سوچ وکړه ستاره زوی سوک راونی سیستا خو بم زوی لور بدی او وېټه کیدل دا شانته وړه به کنه او تغمی راشي کوړه نو ته بسوي په خپل باندې پښین ته ورزو خوشحال را سره د ټلیفون په کار شته. خوشاله په خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. په خیر. جوړ په خیر څنګه شه؟ خیر دی. شکر دی. څه وای خوشاله نن موضوع مو د استاد نړیوال ورځ ته خبرونه ځانګړې کړې. بس د خوشال د ټلیفون کرشم پریسو نو لکه چې موضوع خوند ورنه کړه او څنګه د ټلیفونونو کې بارکوال صاحب کله ناکله مسله راشي او بیا زموږ اوریدونکو دا ګیلې کوي چې را دا جوړ پروډوسر صاحب ټلیفون کټ کړ یا دوی زمونږ را ټلیفونونه نه اخلي دا د استاد ته بدا وایي چې دا د ټکنیکی مسله ده او بیا ټلیفونونه وکړي تاسو ټلیفونونه باخلو. دا د استادانو د وهلو چې کوم موضوع ده زه دا نه وایم چې کوم استادان وهل کوي دا غوي څه زده نه وي خو په اوس وخت کې په دې 20مه پیړۍ کې هم کومج اوس هم په دې ځکه چې په خوا دا به مو وایو چې دا وهل ټکول کېدای یو څه نه څه زموږ د ټولنې یا کلتوري اثرات وي یا نور څه سببونه چې په خوا پام په ټولنه کې به خلکو دا ویل چې ادب نه ادب نه خو په اوس وخت کې استاد خپل شاګرد وایي زه خدا وایم چې دا استاد څه زده نه بالکل نو دای دا فکر کوي چې زه شاګرد وم او هغه به چې دا څه ورشین دی بزده کې نو دا د سم فکر نه دی نو کوم استادان چې خپل شاګردانو ته چې څه د زدوي کې دغه په شرافت په خوږه او په مینه وروشي نو تر هغه استاد چې وهل کې د استاد به ډیر موثر بالکل
اسانه خبره د ګوره په کوم ځای کې چې منګ باندې بخپله دا تیر شوی دی چې ماشوم یریږي نو سکول ته باغه سلاړ شي څنګه باغه زده کړه وکي یو ما بخپله باندې ډیر داسې ماشومان لیدلی دي زمونږ د بیچ چې هغه د استاد د یاري ناغوي سکولونه پرېخي دي د سکول نه تختیدلی دي بیا د سکول ته تلی نه دي کنه بالکل نو دا خو د والو هغه وخت هغه ورځ مې چیرته یو رپورت کاته د پاکستان افغانستان او هندستان په دې باره کې د سکولونو باره کې دا هغه ملکونه دي چې وسم پکې استادان ماشومان په چوکو وهي بالکل کورمه ته بیا ورځو زبیر رحمان را سره د ټلیفون په کار شي زبیر رحمان په خیر السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه به تاسو سره راته برابر او برکت ته ان شاء الله اوسې مشي ته څنګه زبیر رحمان سره توای د استاد د نړیوال ورځ په اړه او بالکل یار موضوع خو تاسو نن ماشاءالله ډیره زبردست موضوع یې خو لک ټایم برکوي چې زه په ډیټیل سره خبر وکم نو ځانو وخت بدر کو زه په خپل زبیر رحمان د شګي سنټر کوم سره تعلق لرم او د پېښور کې د میډیکل زده کړې کوم ډیر ښه استادان خو زه بول د استاد ټیچینګ میتھډ باندې لګه خبر او کوم چې یو بهترین خو ټیچر وي چې قابل ټیچر وي هغه به چرته سټوډنټ وایي نه صحیح او بل زمونږ کوم د سین تاسو وختي او زمونږ یو ملګری کال کړو ایاز استاد نوم دي کنه لکه هغه خبرو کچیر نن ته چې کوم کورس جوړ شو دا یا کوم کتابونه د الکانو ترغلي لکه هغه د دې مطابق نه دي لکه ډیر مشکل جوړ کړي کنه لکه دا به څنګه ذکر کوي لکه دوه لکه مشکل دي نو زه به دا وایم چې دې ته به دا لکه میسج ورکم چې دغه کتابونه او دینه مشکل په پرایویټ سکولونو کې پڑھاويږي او هغه سټوډنټ ډېر ایبل وي مطلب ډېر قابل وي هغه ویل شي آیا د ګورنمنت سکول ولی د ګورنمنت سکول سټوډنټ ولی نشي ویل یا هغه ته ولی مشکل وي صحیح نو بالکل نو دارته چې اوس په د سکولونو چې کوم نصاب دی هغه خو چې دا وایي چې د سکولونو استادان نسی ورشول یا شاګردان نسی زده کولای څه فکر کوي چې کدا مشکل په استادانو کې استادانو ته حکومت ټریننګونه نه ورکوي څه مشکل وي څه خبره وي یار اول خو سپیشلی وزدا وایم چې زمونږ په خاص زمونږ په کومه ایریا کې چې دی لګا بعضی کسان دي چې هغه ایم ایډ بی ایډ چې کوم پیپر یې کړی نو هغه لکه ټولې د په دوک بوک باندې پاس کړی کنه لکه یو په 10% کې به موږ تر دې چې 3 ریټو بده چې مطلب 3% ټیچر دغه په خپل ایبیلیټي باندې تللی باقي به ټول په دې لینډ باندې تللی نو چې یو کس په پیپرو کې دغه کارو کې او بیا په ټریننګ کې د کسان کارو کې نو تاسو وایي چې هغه به سټوډنټ څنګه پوهه کې هغه سټوډنټ به څنګه غنالج ورکړي لکه زه خپل یو د کلی پرایمري سکول نه چې راغلی مالته ما د صرف یو ټیچر د سی پلاس هغه چې ډیر بهترین ټیچر وو نعیم استاد نوم دی او بساونی سره تعلق لري او لکه بخیر د خپل ټیچرانو غوډه ته کوم تاسو بالکل ولنه ضرور بیا غنه په ځلانم د وګن ګورنمنت های سکول ته الته کې ماترور کور کې سبق ویلو نو الته کې لکه ټول ماشاءالله ډیر زبردست ایکسلنٹ سټاف وو لکه زموږ پرنسپل چې شیرین ګل صاحب قدمه وازوري سلامونه ته کوم ډیر بهترین انسانو موږ ته ډیر ښه ذکر راکړي او دې سره لکه حمید الله استاد او شهید ګل استاد او مولا جان استاد د کشان د انګلیش ټیچر سرور خان نو دا وداوي چې هغه موږ ډیر په انګلیش دا کړی دی الحمدلله نن موږ ډیر په باندې کویږو او دا کشان بدل د چې موږ کالج سره غلو کالج کې شوی مروز موږ پرنسپل لکه ډیر زبردست انسان او مقصود صاحب د بایو ټیچر او ډیر مس کوم یاره ډیر زبردست ټیچینګ کولو او بیا غینه پاتو سينو سید چې راغلی نو دلته کې واسي او شبه هاي لیول خبري نو په دغه دا وې ما چې لکه د کلی سکولونو کې زیات ډیر میسینګ کم د ټیچر دی کنه لکه خپل ډیپټي نه کوي خپل ډیپټي چاته پیسو باندې ورته هغه څوک په دوبۍ کې نه زموږ خپل چې کوم پرایمري سکول نه راغلی ما لکه هغه چې کوم یو موږ ټیچر ملک په نوم باندې یو ټیچر ناغه خپل په دوبۍ کې ډیپټي کول او دلته موږ باندې دویم کس لګول او څوک میټیکولر کثیر علی غلو نو تا خپل ذکرو کې زبیر تا خپل باندې ته په میډیکل کالج کې سبق وې زه میډیکل یونیورسيټي کې سبق وایم بالکل او نو لکه تابع دولسم د رقم زنه کو اکثر خدای چې
12 نه پاس بیا یو ټیسټي د زما خیال د NTS ټیسټي که څنګه نه 12 خو مادل ته پیښه نو غړلو ICMS کالج نه او بیا 12 نه پاس NTS نه وی ایټا ټیسټ میډیکل ایټا ټیسټ ها ایټا ټیسټ یا بالکل ایټا تاریخ الحمدلله لکه مو نمبر باندې پاشي او مطلب د امیډیټ ته خو نشو بس نور د دې سپیټال دی لپاره وصولو ها ډیره ښه ده مونږ خپل میډیکل مطلب د خیبر میډیکل یونیورسيټي سره افیلیټډ یو او دلته بس کې خبر کې ستدي کو کا ټایم راکوي نو یو څه ولې جما وړو وغیرہ ته ډېر ټیم وي تاسو ماته سلام درلګي بيجان او سلام ورته ورولېګو بیا به مونږ نور اوریدونکو ته زمننه صحیح بل چې مالک الرحمن او شیان ته او پښېږي کې ماجر رحمان ته ودنان ته او سجاد وړو سجاد ډېر سلامونه وخره کولیو مننه السلام علیکم مننه وعلیکم السلام په مخه زبیر رحمان د کور مینه ټلیفون کړو اوس په منګه سره پروګرام کې بارکوال صاحب وخت هم کم پاتې دی بالکل او یقینا چې منګه د ماشومانو د استادانو ما په خپل باندې یو استاد داسې لیدل دی چې یو وړوکی ماشوم چې هغه مای پلارم پیژاند مای فیملی پیژاند لکه هغه د سلورو 15 شپږو خويند ورستو بیا هغه یو ماشوم شو ناغه د اسلامیات استاد هغه ماشوم باندې را باندې کړل واه د دې استاد نه ټوپې هم پرې وتا دخلینه لاړم داري والی یو په بد حالو نو هغه سکول کې ماغه پرنسپل ته ویل مالیاره دا خو ډیر زیاتې دا وړوکی ماشوم کنه د شپږو کالو ماشوم دی او ما ودا خو درسي وو لکه چې لکه داسې خو نه نو بس هغه پرنسپل د چارخه هغه بس پاغه ورځ ورته وی او یاره استاد بیا ته مرزه پرایویټ سکول وکنه صحیح نو دا کار دی چې نو په دې اخر کې به بختور شاه صاحب په دې باندې خبرې وکړو چې یو خدای دې چې حکومت باید چې په د تعلیم په برخه کې خصوصا د استاد چې کوم مقام دی دې ته باید ځانګړې توجه وکړي چې هر کال د استاد نړیواله ورځ راځي نو هغه استادان چې هغه شو استادان دي او په خپل مضمون کې قابل دي نو کاغوي ته د ایوارډ ورکولو یا د وړو انعامونو ورکولو داسې سلسله شروع کړي دا بنور استادان وهڅوي بل استاد هم هر استاد چې دی هغه باید لنن ورسته په دې باندې فکر وکړي چې دوی دا مقدسه شوبه یا دا مقدس مسلک چې دوی خوش کړی دی په خپل ژوند کې دوی باید په دې کې خواري وکړي کوم استادان چې فرضاً په خپل مضمون کې کمزوري دي په لومړی ورځ صحیح ده چې دوی تر داسې یو پروسس نه دی راوتلی چې دوی د استادانو په توګه لګیدلي دي که په پرایویټ سکولونو تعلیمي ادارو کې که په حکومت کې خو وروسته هم که دوی په دې خپل مضمون کې خواري وکړي مطالعه وکړي شکېدلای شي او بل دا چې د وهلو کلچر چې څومره کېدلای شي ځکه چې کدی نن یو شاګرد وي دغه شاګرد چې لوی چې دغه استاد دا خپل شاګرد وي نو دا سلسله به روانه وي زما یو د تجربې نه دا خبره کوم بارکوال صاحب چې هغه استادان ګوره د پیسې کده غټي یو نوکری کوي یو مشقت کوي ورڅ کوي دا خو د خپل بچو د پاره کوي کنه هغه استادان چې هغه د خپل د پردو بچو سره د خپل بچو په شانته کې مینه وکي او ډیر په مهنت په مشقت په مینه ورته سبق وخی خپل بچی ته یو ټکی هم نه خي هغه به انتهایی قابلانی او هغه به ډیر تکړی او دا مکافات عمل والا قصه ده که یو ښه عمل ته وکي دا بستار ستاد خاندان سره کیږي ستاره بچو سره بکیږي بالکل که یو بد عمل دی وکړه دا بیا ستانه وزي یا بستاره بچو نه یا ستاره خاندان نه باغوي نو هغه استادان چې هغه کته په کلاس کې تاسو کې الګ تاسو کې د استادانو بچي سوق دي او 15 ماشومان پکې پاسي او تاغه پیژنې چې په کې کم ماشومان کم الکان 2-3 قابلان دي او 2 نه دي ته پوهې چې دا 2 نالایق کم ماشومان دي د دوی پلارانو ټیچینګ نه دی کړي هغه خو استادان نه دي بالکل او چې راکم خو قابلان دي نو ته پوهې چې د پلار نور بچو ته د نور چا بچو ته هم د خپل بچي په شانته کې سبق خودل دي بالکل نو دا د ژوند داسې فلسفه چې دا په خپل باندې په مونږ باندې تیر شوی دی او مونږ لیدلی دي نو په کاردار چې استادان دغه تم پام وکړي چې ګوره یو خو ستاسو تنخواه حلاله شوه بیخي حلاله بل دار چې وکتل شي نو سبا ډېرې ښې تنخواګانې استادانو ته ملاويږي په راشي خو په توده ډوډۍ باندې اکثر د استادانو کورونه د خپل سکول سره نږدې کنه اوس دام یو قانون دی چې په لرو ځینو کې بل دوی پوسټینګ نه کیږي
نو خلک کوی څنګه وای چې په خپل توده ډوډۍ باندې په خپل کور په ډوډۍ باندې تلګیا یو په خپل کور کې مسافری درته نشته لری گاړو کې تک د تنشته کنه او بیا ډېر ښه تنخواګانې نن سبا استادانو ډېر ښه تنخواګانې خو په کار دار چې د خپل کار سره مینو کیو زکه چې یو قام جوړېدل د استاد په لاس کې بالکل پوه شوي او چې یو استاد دغه ماشوم د توندروي نه د ترګرۍ نه د بدامنۍ نه بچکی هیڅ څوک مرته نشي مروسته بالکل نو کو استاد له خپل مسلک له خپل وظیفې سره سنجیده نسی او بل دا چې د ټیچینګ چې د کومه تګلار کوم میثود دی په دې کې دوی یو څه طریقې یو څه بدلون رانه ځکه چې د استاد او د شاګرد ترمنځ چې کوم رشتہ ده دا ډېر سپیڅلې رشتہ ده او بل دا چې څومره هم استاد چې په دوستانه ماحول کې خپل شاګرد ته کوم درس ورکوي څومره چې د شاګرد په ذهن کې دغه کښینی نو هغه درس چې د پاغه باندې ذهني دباو زیات وي د غصې په انداز کې په رټي وهي نو په هغه صورت کې د چې د خپل څور شي د شاګرد په ذهن کې هغه شنه سکشنستلای بالکل نو بارکوال صاحب خبره اترې موکړي او یقینا چې اوریدونکو با تاسو معلومات ترلاسه کړئ نو پروګرام وخت هم منګه سره ختم دی خو دغه هغه څنګه کو د بي بي شیرینو برخه ته بي بي شیرین را نغلي او د ځوانانو برخه ته هم ځوانان ډیر را نغل نو دا جرمانه خو جرمانه دوی سره به ګورو کنه بل پروګرام بور سره ګورو کنه نو وابخلو د اوریدونکو نه اجازه قدرمن اوریدونکو لیدونکو د واتس اپ امریکا ډيوه د سحر بخیر د بي بي شیرینو او د یوت سټوډیو د خبرونه نه زه بختور شه او زه بارکوال میاخیل تاسو نه خو اجازه خاورس خو وختونه مناسب شه د لوی الله په امان د دې پروګرام پروډوسر وو ارشد علي او انجینیر زینب دا غوینه هم مننه کوم ورځ مو نیک مرغه
아델 씨가 아침을 준비하고 있습니다. 아침을 기다리는 장세영 씨와 아들 성희. 사랑스러운 눈으로 남편과 아들을 지켜보는 아델 씨. 장세영 씨와 아델 씨는 프로 댄서들입니다. 이들은 미국과 영국, 한국을 대표해 여러 대회에서 우승을 차지한 댄서 부부입니다. 이들은 춤 파트너로 처음 만나서 가정을 이루고 어느덧 4살 아들까지 뒀습니다. Your sandwich the best. 세영 씨는 아침 식사 후 오랫동안 미뤄왔던 방충망을 교체합니다. 성희도 한몫 거두는데요. 학생들을 가르치랴, 댄스 대회를 준비하랴 늘 바쁜 세영 씨. 아빠가 항상 함께해주지 못해도 잘 자라고 있는 성희가 대견스럽습니다. 자, 이제 방충망 작업도 끝났고요. 유치원에 갈 시간. 성희는 팰리세이드 파크에 있는 키디 칼리지 유치원에 다닙니다. 엄마와 함께라면 학교 가는 것도 즐거운 성희. 집에 혼자 남은 장 씨는 하루를 준비합니다. 체육학 박사를 받은 장 박사님. 댄스에 대한 이해와 탐구로 평범한 댄서를 넘어 더욱 깊은 것을 추구하고 있습니다. 학생들 지도를 하려면 인체 해부학 아주 쉽게 이렇게 풀어져 있죠. 몸을 어떻게 나누고 어느 동작, 어느 근육, 어느 머슬을 사용을 해서 해야 되는지. 만약에 이렇게 언나노미 키네시올로지를 모르고 그냥 학생들을 지도를 하면 많은 부상 때문에 오랫동안 춤을 출 수가 없게 됐어요. 오후 4시. 성희를 데리러 유치원에 왔습니다. 아델 씨는 댄서지만 성희를 키우는 데는 보통 엄마들과 다를 것이 없습니다. Here's what's going to happen tonight, Sunghi. Mommy teaches gym for 2 hours, okay? So you've got 2 hours to relax and play with your toys. You understand? Yeah? And then we can go home. You got it? Okay, thank you. 도착한 곳은 이들 부부의 댄스 스튜디오. 10년 전 아델과 세영이 춤을 췄던 이곳에서 지금은 학생들을 가르치고 있습니다. 세영 씨가 공연에 쓸 음악을 편집하고 있는데요. 최고의 아름다움을 표현하기 위해서는 춤과 음악이 완벽하게 어울려야 합니다. 안무에 맞춰서 음악을 재편집을 하면 동작은 동작대로 계속 살아있고 음악도 음악대로 계속 그 동작에 맞춰서 새로운 형태의 그 리듬감을 간직할 수 있죠. And then we go walk, walk, quick, quick, tap. Now slow, slow, tap. And then 박자에 맞춰 리드하는 세영 씨. slow, tap, tap. 아델도 댄스의 기본 스텝을 학생에게 열심히 가르치고 있습니다. 춤을 잘 추기 위해서는 스텝과 박자가 잘 맞아야 하는데요. 생각만큼 쉽지 않네요. 제가 춤을 추는 이유는 제 삶을 보다 윤택하고 아름답게 하고 싶어서
저는 춤을 춥니다. 춤에는 모든 것이 다 들어있다라고 생각이 돼요. 물론 사랑도 있고 시기도 있고 질투도 있고 하지만 가장 좋은 거는 내가 사랑하는 사람과 춤을 춘다라는 거예요. 사랑과 열정 그리고 수많은 이야기가 여기에 들어 있습니다. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts. 와이프하고 저하고 좋아하는 걸로 먼저 선정을 했고요. 그 다음에 저희 코치가 또 가이드 해주시는 걸로 이번 금요일 날 대회할 코리아오페를 준비하고 있습니다. The space is a little bit. I'm here and then you're there, but I want you to be here and then I can go. Yeah. Oh, yeah. Whenever he gets so excited, it's this taekwondo energy comes out, and it's so shocking and it's so strong. He doesn't even realize it's inside of him. So when he gets excited, it kind of just goes, and then I get the brunt of it at the end, and he's supposed to like guide me out, and then all of a sudden he'll just go, and I'm on the end of it spinning away, and I can't for the life of me do anything. 서로 다른 점이 있어도 웃음으로 풀어나갑니다. 항상 서로 맞춰가는 그런 부분에서 우리가 살아가는 삶하고 댄스 코리오그래피하고는 같다고 생각이 돼요. 연습하는 그런 과정에서도 서로 맞춰가는, 그러니까 저만 생각할 수도 없고 또 와이프만 생각할 수도 없고 저의 인생도 저의 춤 세계도 있으니까. 성희는 얌전하게 기다리고 있네요. 이렇게 열정적인 두 댄서지만 휴식 시간만큼은 성희에게 집중하는 다정한 엄마 아빠입니다. Okay, ready. My parents, they have a studio in England, so my life was centered around their studio. I don't want that to happen with him. Right, Sunghi dance now. Sunghi's turn. Slow, slow, rock, rock, rock. Back, side, slow, dance and eyebrows. Ready, go, and slow, slow, rock, rock, rock. 예전에는 정말 힘들었거든요. 근데 아이가 없을 때는 더 힘들었었어요. 근데 아이가 생기고 나서는 서로 이해해 주는 게 더 많아진 것 같아요. 아이가 없었을 때는 그냥 우리들만 같이 대화하고 그냥 끝나면 되는데, 아이가 있었을 때는 뭔가 그 듣는 것도 그리고 이해해 주는 것도 더 많이 좋아진 것 같아요. 그래서 춤추는 게 한결 가벼워졌어요. 드디어 대회가 열리는 날, 시합을 위해 버지니아에 왔습니다. The weather wasn't good, but it's okay. We stopped for food, so the little one's up here. He's ready to fly. 성희는 신이 났습니다. 아델은 도착하자마자 의상을 준비하기에 바쁩니다. 성희도 노느라고 바쁘네요. Last minute. What happened? The belt. I have a new belt which I didn't attach to it. So I don't want to use the old belt anymore. So now I have to change the belt before we dance. Great to see you. Nice to see you too. 반가운 사람들 다시 만났군요. 세영 씨가 번호판을 받으러 갑니다. 와우.
the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. 파이널, 세미파이널, 파이널 이렇게 긴 시간에는 호텔에 베이비시터가 있어요. 오늘 같은 경우는 저희 양구부님이 계시기 때문에 어머님이 봐주실 것 같아요. 대회 중에는. The nerves always get to me, no matter if it's like a show or a little competition or a big competition. I'm always so nervous. 바쁘게 준비를 하다 보니 어느덧 밤이 됐습니다. You don't have to dance, but put your shoes on anyway, okay? I don't want to dance. That's okay. Some little dancing shoes, that's okay. 그런데 세영 씨, 왜 팔을 올리고 있을까요? 번호판이 이렇게 기울어지니까 팔을 들고 딱 잡아놓고 하는 게 평평해집니다. 깨끗하죠? 번호판을 볼 때, 심사위원이 볼 때도 정확하게 번호가 보이니까. 무대로 출발하는 온 가족, 성희가 앞장서 뛰어갑니다. 댄서들은 이미 관중들과 심사위원들 앞에서 화려한 춤을 선보이고 있습니다. 무대 나가기 전 마지막 호흡을 맞추는 부부. 드디어 손을 잡고 입장하는 세영과 아델. 성희도 엄마 아빠를 지켜봅니다. 오랫동안 연습으로 기량을 쌓은 세영과 아델. 오늘 저녁 모든 것을 보여주고 있습니다. 두 사람의 완벽한 호흡. 서로를 바라보는 눈빛에서 기쁨과 사랑이 묻어납니다. 아델은 춤이 끝나자마자 곧바로 성희에게 갑니다. 드디어 결과가 발표되는데요.
오늘 우승자는 버지니아주 스포츠 댄스의 챔피언이 됩니다. 이제 남은 것은 우승과 준우승. 세영과 아델이 보이네요. From Palisades Park, New Jersey, number 111, Zhang and Adele Don. And placing first in the waltz, second in the tango, first in foxtrot, and second in Viennese waltz. 공동 1위인데 그걸 타이라 그러거든요. 그렇게 해서 룰 11이라는 그런 규칙이 있어요. 만약에 두 커플 중에 정말 진짜로 이렇게 공동 1위에서 정말 1위를 나누면 룰 11에 의해서 1등을 가진 저지가 한 번이라도 더 준 친구들한테 가거든요. 그래서 이제 저 친구들이 그게 있었던 거예요. 그래서 이제 아쉽게 이제 준우승을 했는데 그래도 저희는 열심히 한 것 같고 후회는 없는 것 같아요. 여기까지 와서. 오늘 밤 아델의 마지막 댄스 파트너 바로 성입니다. 대회가 끝났을 때는 무조건 후련한 그리고 이제 선수로서의 그런 느낌은 이제 끝났고 이제 다시 일상생활로 돌아와서 아기하고 와이프하고 저는 이제 남편으로서 아빠로서의 그 모습으로 이제 돌아가는 거예요. 그러면 대회가 잘 됐든 안 됐든 아무 상관없어요. Presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. I had produced 2 million eggs over the course of 1 year and are voracious predators. They're essentially like the Hoover vacuums of the sea. Even more disconcerting was how many people were coming through his dive shop who had no idea what lionfish were and why they were a problem. So he created a lionfish safari hunter course where you can actually learn how to remove lionfish safely and effectively and then go out and do your own lionfish hunting dive. So of course, I had to try, and I'm actually taking what I learned and teaching you all today, so you too can become lionfish hunters. So I have a subject. Oh, geez. Okay. It was a test. Okay, so this is Larry the lionfish. He came with me on all my travels. And here are the tools you need to become a lionfish hunter. You have a pole spear, which is a 3-pronged spear. There's other larger ones, but this is the travel size. And you have a puncture-proof medical-grade glove. And so this is to ensure that you don't get stung by a lionfish and run into problems with your dive. So lionfish have no natural predators, so they allow you to get really close, which is why this spear works on lionfish, but not lots of the other types of fish in the reef. So you find your lionfish, you get all close, and then you pull this very tight rubber band to create the tension, and then you sneak up and you have your lionfish. So there you go, there's dinner. So now you know what to do when you encounter a lionfish in the wild. Okay, what's next? So then my problem was, how do I tell these incredible stories of the people doing this grassroots management? I started with a website. I posted blogs and articles and photo galleries and whatnot.
But I also had the opportunity to blog for National Geographic, which was one of the coolest things I've ever done. But the best part about it was when those blogs would get picked up by the social media channels. All of a sudden, my piece is getting tweeted out to millions and millions of people, and then something truly incredible would happen. We'd spark this online discussion about lionfish and about invasive species. And I had people saying all kinds of stuff like, wow, I had no idea they were so invasive, or did they really taste that good? Or I can't believe you're removing this beautiful fish, you crazy. Like, I literally had everything. I had everything under the sun people say, and to be honest, I didn't care what they were saying. What mattered to me was that they were having that conversation. Invasive species are a massive problem around the world, and it's just not something that many people know about. In the United States alone, 42% of the species that are listed as threatened or endangered are at risk due to invasive species. So this is something that we can't ignore. So I just got back from the Millennial Trains Project, which was a cross-country train journey from LA to DC, where I looked at invasive species management throughout the American South. This guy was in New Orleans. He was quite a character. He uses invasive nutria and invasive Asian carp on his menu, and also includes an educational component so people can learn about what they're eating. Then I was in San Antonio looking at a group of people who, in their free time, organize volunteer groups to go remove invasive weeds. This particular weed is called cat's claw vine, and it has a series of very, very sharp thorns. And to demonstrate that, my guide threw it at me to see how it would stick to my shirt. And it did, and it hurt. So that's some of the fun things you get into in the field. My next trip takes me to Fiji, and there I'm looking specifically at what they're doing right. So Fiji has one of the best examples of community-based invasive species management in the world. They do an amazing job at engaging the local community, not only in removal, but teaching them how to do long-term monitoring. It's not enough just to sweep in and remove a bunch of species and leave. You really need to know what to look for in the future and how to prevent the invasions from ever happening. So this whole project started as me seeing a fish that I thought looked really cool. But the deeper I dive into invasive species management, the harder it is for me to step away. I've learned not only how many people have been affected by the species, but how many people have stepped up to the plate and helped defend their communities and homes. So I encourage you to follow along, to go back to your home and go back to your community and learn what is invasive in your community. Not only what it is, how to identify it, but what you can do about it. Are there any removal initiatives that you can volunteer and take part in? Because this is something that we cannot handle if we try and do it in these little isolated communities. Everyone has to have a stake in this and participate and help defend your homes and communities from invaders. Thanks all. VOA, exploring the world around us. Keep the white and the black separate. Oh, that was frightening when we heard the cars coming down the road, and there were 3 carloads of Ku Klux Klan members. Racism was the order of the day. White America is denying us our freedom. Being ignored, being called names. Throughout the apartheid system. Britishers were ruling this country. It was wartime. Aung San Suu Kyi joined the 18th. It is
his efforts to prevent two Negroes. Your father has embodied everything that was wrong with America. He said in his inaugural speech, Segregation now, segregation tomorrow. segregation forever. In the middle of the night, we hear the crash. Different restrooms, different facilities. Whites were privileged, blacks were the underprivileged. Walking towards you on the sidewalk, you as a black South African, Your dad came back. go to the opposite side. No social power, no political power. We were like invisible people. One day, this nation will rise up, live up to the meaning of its. I grew up in rural Alabama, about 50 miles from Montgomery. And growing up there, I saw segregation and racial discrimination. I tasted the bitter fruits of racism. I can remember when my father went and attempted to buy sugar. There was a shortage of sugar that year, and they had decided that they would not sell sugar to black people, only to white people. I got on the bus with my mother, and I sat in the vacant seat behind the driver, because I used to sit up near the front of the truck. My grandfather had a wood yard, and sitting there was natural to me. The bus driver said, I'm not moving this bus until there's some order. Read that sign. The sign above the driver's head read, colored seat from the rear. If you were in the downtown area with your family members and you saw a white family member coming on the same sidewalk as you, the blacks would have to step off the sidewalk and allow them to pass by. Because if you didn't, it could be considered disrespectful, and they might kick you, beat you, or put you in jail. My father would hire this old black man to help him do work once in a while. And I was probably 8, 9 years old. And we were sitting down to supper one evening. And my stepmother went and made a plate of food and took it out the back door to the steps where the black man was and gave it to him. And I went back to my father and I said, why isn't he eating with us? And my father said, because black people don't eat with white people. That wasn't an answer to me that I could relate to, because it didn't make any sense to me. I would come home and ask my mother, my father, my grandparents, my great-grandparents, why segregation, why racial discrimination? And they would say, that's the way it is. Don't get in the way, don't get into trouble. Remember the lynching of Lloyd Warner? Oh, goodness. When he was being pulled out of the jail to be lynched, I was coming through town, and I could see the masses of people who had gathered from all over. All the white people had gathered and brought their children. And they actually held their children up to see him being hanged to the tree. On the courthouse lawn, that is. They set fire under his body and burned him alive. And they dragged him to the black neighborhood. Well, they did that before as a warning. But let's not talk about it, because it bothers me to this day. We cannot wait, we cannot be patient. We want our freedom, and we want it now. And that's what I said at the March on Washington. We do not want our freedom gradually, but we want to be free now. We are tired of working full-time jobs for part-time income. We are tired of living in run-down, dilapidated, rat-infested shacks and slums. I met Dr. Martin Luther King in 1958, 18 years old. To meet him, to meet Dr. King, to be in his presence was so unbelievable, so unreal.
I loved him. The greatness of America is the right to protest for rights. He had a combination of brilliance, bravery, and tremendous eloquence and moral force that made him kind of an animating force for that time. To hand over to you The Gandhian dimension of nonviolent direct action. We, the Negro citizens of Montgomery, have been involved in a nonviolent protest against the injustices which we have experienced on the buses for a number of years. Martin Luther King got inspired from Gandhiji, and his movement was also non-violent. Non-violent with passive resistance and still determined to use the weapon of love. Are you going to ride the bus again? No. Gandhi had a salt march to the sea where people just got out on the road and started walking. And so A. Philip Randolph, who had been an advocate of a march on Washington since the Roosevelt days, sent Bayard Rustin down to meet with us and convinced us that it's better to do it in an organized fashion and that there was national support for such a march. We will be marching on the shoulder of the road and will not in any way be interfering with the pursuit of traffic. People in the United States reflecting on the fact that 1963 would mark the 100th anniversary of the Emancipation Proclamation, marked 1963 as a time for blacks to gain their real freedom, total freedom, in this post-slavery era. Well, the term free by 63 had become something of a slogan for black folk during the 1960s. By the time the March of Washington came around in 1963, this was almost a slogan of the movement. Black people want these changes made in society, need them and are demanding them. But white people in America are saying, we join with them, we believe in this too, and that's important. I joined Kennedy's campaign. He learned I had a close tie to Martin Luther King, had been working with him for some years, and that they were in trouble with the African-American vote. And they had decided to set up a civil rights section of the campaign. President Kennedy, in the early part of the summer of 1963, invited a group of us to the White House to meet with him. And it was in that meeting with President Kennedy that Mr. Randolph spoke up and said, Mr. President, in his baritone voice, the black masses are restless and we're going to march on Washington. Nobody's going to hand you anything on a platter. You got to fight for it. I went to the rallies
and I got arrested. A few days later, the 6 of us, including Dr. Martin Luther King Jr., met in New York City, and at that meeting we invited 4 major white religious and labor leaders to join us in issuing the call for the March on Washington. We went all across America teaching and preaching and urging people to go to Washington. Organize church buses, come by train, by car, by plane, but make it to Washington on August 28, 1963. Be sure you contact your captains for anything, and they will take it from there. Do not try to do anything on your own. The whole thing is an orderly, conducted march. We decided that the March on Washington was simply an historical event that we really should not miss. Once you got off the bus, everybody, there was a feeling of love in the air. Five, 4, 3, 2, 1. All people at table 8. I remember the morning of August 28, 1963. We came up on Capitol Hill. There was a sea of humanity coming out of Union Station. And the people were already walking, they were already marching. So we just hooked arms. It was like saying, there go my people, let me catch up with you. And they literally pushed us toward the Washington Monument, on toward the Lincoln Memorial. It was a very festive atmosphere, and it was kind of like a picnic atmosphere almost. A lot of people were sitting and laying on the grass, and they brought lunches along. They were eating their lunches. I had my 3 little children. They had to sit and watch. And it was just very, very moving. One of the great things about the March on Washington, it represented the best of our country in many different ways. First, there was no violence associated with the march. No, 250,000 people gathered, 250,000 people who had legitimate gripes and a great deal of anger. Still, there was no violence. I have the pleasure to present to you Dr. Martin Luther King, Jr. I am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation. The first few lines of such oratory will wake you up. Its beauty, its poetic beauty. Now is the time to lift our nation from the quicksands of racial injustice to the solid rock of brotherhood. Now is the time. It was just exhilarating. You had so much energy and soul. You was proud to be there. And then to stand there and hear Martin Luther King speak and see grown men crying as Martin Luther King spoke. Now is the time to rise from the dark and desolate. It just touched, I think, everyone to their heart, and still does. I have a dream that one day this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. That speech was all inclusive. It represented all of us, all Americans. So it became not just a protest, or not just a march for civil rights, but a march for human rights, for everybody. Free at last, free at last. Thank God Almighty, we are free at last. That afternoon, President Kennedy invited us back down to the White House. He stood in the door of the Oval Office and he greeted each one of us.
It was a great day, and Kennedy was feeling great about it afterwards when he met with the civil rights leaders. He was like a proud, beaming father. He said to each one of us, "You did a good job, you did a good job." And when he got to Dr. King, he said, "And you had a dream." March 1965 was another turning point in a long struggle for civil rights. We got the Civil Rights Act passed, signed into law in 1964, but hundreds and thousands, literally millions of people of color could not register to vote simply because of the color of their skin. We're willing to be beaten for democracy, and you misuse democracy in the street. You beat people bloody in order that they will not have the privilege to vote. We have come to register to vote. You are the sheriff of this county because they're not registered, and that's one reason you don't want them to register. These are the people of Dallas County, and they have come to register, and you know this within your own heart, Sheriff Clark. Sunday, March 7, 1965, after church, 600 of us line up to walk in a peaceful, organized fashion from Selma to Montgomery to the state capitol to say to the governor of Alabama and to the nation that people wanted to register to vote. We continued to walk until we come within hearing distance of the state troopers, and a man spoke and said, "I'm Major John Cloud of the Alabama State Troopers. This is an unlawful march, will not be allowed to continue. I give you 3 minutes to disperse and return to your church." This march will not continue. They came toward us, beating us with nightsticks, trampling us with horses, releasing the tear gas. I was hit in the head by a state trooper with a nightstick. I got beat up. I mean, I didn't know exactly how I got beat up. I knew I got beat up. I had a concussion at the bridge. I thought I was going to die. That Sunday became known as Bloody Sunday. The next day, early Monday morning, Martin Luther King Jr. came by to visit me in my hospital room and said, "John, don't worry, we will make it from Selma to Montgomery, and the Voting Rights Act will be passed." We have the right to walk to Montgomery if our feet can get us there. He informed us that he had requested for religious leaders, ministers, priests, rabbis, and nuns to come to Selma. And more than 1,000 ministers, other religious leaders, came to Selma that following Tuesday and walked to the point where we had been beaten 2 days earlier. There were those who said that we would get here only over their dead bodies. Well, all the world today knows that we are here and we are standing before the forces of power in the state of Alabama saying we ain't gonna let nobody turn us around. The difference about Bloody Sunday was it was Sunday afternoon and it was on cameras. And everybody saw it. And before the end of the month, the president was standing before a joint session of Congress introducing the Voting Rights Act. We as a people will get to the promised land. So I'm happy tonight. I'm not worried about anything. I'm not fearing any man. Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. At 7:10 this evening, Martin Luther King was shot in Tennessee.
This was to be a gala occasion for a little Negro colleague from Mississippi appearing in Carnegie Hall with the great Duke Ellington. Martin Luther King, 20 minutes ago, died. When Dr. King was shot and killed, well, that ignited a firestorm over the entire nation. I mean, that was a big shock and an unfortunate, really a most unfortunate event. You hear that he had been shot. Even today, it saddens. A man is killed. Same way Gandhi was killed. But why was he killed? When we got the news, oh, the two of us just held each other and cried. I was heartbroken that this man's life had been taken like this. But I was amazed at how many white people were feeling the same loss that I was feeling. And that was gratifying, that they could see that this was a great man. Of course, it brought about immediate disorder, widespread rioting, looting, burning in the major American cities. The rioting, looting, and bloodshed was worst in the nation's capital. Everything could have stopped. They had enough manpower to stop anything from happening in Washington. I remember looking out over the Woodrow Wilson Bridge and seeing smoke coming up from all different parts of Washington. But I felt it was disgraceful in the wake of Martin Luther King losing his life, a man who was all about peaceful movement, who went through humiliation, disrespect. We could look out our window and see the stores on fire. And why are they burning? What? And we closed our blinds and we prayed and we just cried and prayed. It was disheartening to see the vandalism of people trying to gain something for nothing. That bullet didn't kill Martin Luther King. It just set his spirit free. And Martin Luther King is far more powerful now, spiritually, all over the world. Today I want to say to the people of America and the nations of the world, we're on the move and no wave of racism. Things are getting better. Each successive generation seems to be making progress in changing attitudes when it comes to race. Wasn't it so exciting when Barack Obama was elected president at 95? I never expected to see this in my lifetime. Never. Tonight we prove once more that the true strength of our nation comes not from the might of our arms or the scale of our wealth, but from the enduring power of our ideals, democracy, liberty, opportunity, and unyielding hope. There's a straight line between King and Obama. This is beyond our imagination, what we thought was possible. The election of Barack Obama says far less about where black people come than it does about where the American people come. He is my son's commander-in-chief. My son is in the military, and I feel wonderful about that. It is great to see all of you. President Barack Obama understands that he's standing on the shoulders of hundreds and thousands of people. People who bled, people who went to jail, but also on the shoulder of people who died. To stand up for freedom together. We've come to register to vote. 50 years since the March on Washington, or 48 years since the March from Selma to Montgomery, we made a lot of progress. We've come a distance. The signs are gone, and the only places people will see those signs today will be in a book, in a museum, or on a video. They're gone, and they will not return. But we're not there yet.
We have not yet built what Dr. King would call the beloved community. We still have work to do. We've come a long way with discrimination, but we have a long way to go, too. The civil rights movement is an incredible story. It's an incredible American narrative, but it has to be introduced to a new generation of leaders and to a new generation of individuals in the form that they receive information. We must let the nation know, and we must let the world know, that it is necessary to protest this threefold evil. The relevancy of Martin Luther King's movement definitely gives people hope. It allows people to kind of see that there is a possibility that actually only one person can change a lot and really stand up for something that maybe a lot of people believe in, and they just need someone to kind of kickstart it. I have a dream. I am committed to keeping Martin Luther King's dream alive in various ways. I think it's important that not only Americans, but people across the globe know about history, know about these movements, know about the struggles. I think that between Dr. King and Gandhi and Nelson Mandela, they put us on the path to peace. The correlation between Madiba's movement, Nelson Mandela, and the Martin Luther King movement being a non-violent approach to things, the two really came together, and I think that the world looked to these two movements as a stepping stone to see that peaceful agreements can be reached. Martin Luther King, his name is a legend. Just as Gandhi's name is legend. It is there. We need many Gandhis and we need many Martin Luther Kings. There are hundreds of human rights activists and social workers who are not only speaking for their rights, but who are struggling to achieve their goal of peace, education, and equality. We will be able to work together, to pray together, to struggle together, to go to jail together, to stand up for freedom together, knowing that we will be free one day. Welcome to English in a Minute. Ballet dancers are known for dancing on the tips of their toes. Tiptoe. It sounds as if Anna and Jonathan are going to dance for us. Thanks for going to my friend's art show last night. Yeah, it was fun. What did you think of her paintings? They were, let's see, how can I say this? The paintings were, they had... Don't tiptoe around the answer. You won't hurt my feelings. Okay, they were terrible. I hated them. If you tiptoe through a room at night, you are trying to avoid being heard. In conversation, to tiptoe around a topic is to talk about it carefully, to avoid hurting someone's feelings, or to avoid an argument. And that's English in a Minute. لما اقتحمنا منطقة المروجدة صاروا يخطفوا النسوان سبايا ويقتلوا الأطفال. شفت بعيني يعني 14 ونص واحد ركب عليها عم يقوص على البيت. في صبي هو طلع من البيت قوصه بروسه، سيب بروسه، عباله روسه على جسمه.
لما اجتاح تنظيم داعش بعض المدن والقرى السورية انضم إليه مقاتلون من مجموعات إسلامية أخرى، خاصة أن بعض هيدي المجموعات انتهت بفعل غياب قياديها. عمر شاب في بداية العشرينيات من عمره، لكن رغم صغر سنه إلا أنه بيحمل تجربة قاسية، فهو من شباب شمال لبنان اللي حملوا السلاح في عمر مبكر لاعتقادهم أنهم عم بدافعوا عن المسلمين. ولد عمر في بيئة فقيرة ومهمشة، وحرم من التعليم في عمر صغير وغيرها من ضروريات الحياة بسبب عجز والده المادي. في سن المراهقة تأكد عمر أنه أفق مستقبله مسدود مثل مئات الشباب اللي بيعيشوا بأحزمة الفقر، وحين طلب منه المشاركة في الدفاع عن المظلومين في سوريا وافق على الفور لاعتقاده أنه حيغير بمستقبله من خلال الجهاد، لكنه وجد نفسه بعد فترة في صفوف تنظيم داعش وشهد على ما يتنافى مع الأفكار اللي راح كرمالها. اليوم يمضي عمر معظم أوقاته في بساتين الشمال وينزوي وحيدا بين أشجار الليمون والبرتقال. مرحبا عمر. يا عمر كيفك؟ تفضلي. شكرا. عمر خبرنا شوي عن حياتك من قبل، كيف كان جوك بالحي بالمدرسة أصحابك؟ كنا بمنطقة شعبية مثل ما في حدا يفوت حدا ابنه على مدرسة، وكلنا كزير مع بعض، وما في كان في مدارس، يعني ما في عند أهلهم حلم مادية وهيك. وكنا نشتغل، في شغل بنشتغل، ما في شغل بنقعد وهيك. نعرف انه بفتره من الفترات بعض الشباب اللي ما عم بيلاقوا شغل كانوا ينخرطوا بقوى سياسيه يحملوا سلاح، خاصه بمنطقه الشمال صار في يعني معارك على مدى سنين طويله. هل انت كنت جزء منها عمر لهيدي المعارك؟ كلياتنا اصلا كلياتنا كنا هيك، كل مين مع طرف سياسي ومعارك ووريد سلاح وما سلاح وكله هيك كان. بأي معارك شاركت؟ معارك كتير، جبل تبانة وسوريا وهيك. من أي عمر بلشت بمعارك جبل محسن والتبانة؟ كان عمري شيء 9 سنين 10 سنين. 9 سنين؟ كنت تحمل سلاح أنت عمرك 9 سنين؟ ايه. مين اللي شجعك على هيدا الشيء؟ كنا نشتغل ورغبنا هذا الشيء، والاتفقنا انه كل واحد بيشتري بصمد ويجيب بيرودة وبصير نطلع بس على جبل. بس لما طلعت جبل تبانة ما انه عالم معينة بتطلع بتقوس، مين معه بيرودة بيطلع بيقوس. بعد معارك جبل محسن وباب التبانة شو عملت؟ بعد ما خلصت هي قبل ما تخلص صار في ثورة بسوريا وهيك. وانا حبيت اروح لهونيك وحكيت مع حدا ورحت لهونيك. ليه كنت حابب تروح؟ بروح لانه مثل اي حدا، مثل اي واحد عم يموت بسوريا، انه اولاد واطفال ونسوان، انه كان هالشيء غلط هونيك على اساس انه كانت معورك انه لاي حدا بيحب يجاهد او بيحب يحارب. وحكيت معه ودليتني احكي معه هيك لحتى رحنا طلعنا بالجبال، قطعنا الحواجز لا وصلنا لمنطقة ما في حواجز، طلعنا بالفان وطلعنا على رسال. وصلنا على رسال، قعدت عند عائلة ضليتني حوالي شي 10 أيام عندها فوق ولحتى ظبطوا وأمنوا لي الطريق لحتى أنزل. وكان في عالم هنيك لتنزل، نزلنا مع بعضنا كلياتنا. لما طلعنا نزلنا على مشاريع وبعتونا راح معنا دليل، يعني هن كانوا أغلبيتهم سوريين وأنا الوحيد لبناني، أنا والدليل، دليل بس بوصلنا وبيرجع لأنه حافظ الطريق. نزلنا بقلب الجبال وهيك، صار يطلع علينا مثلا كمين للجيش السوري وهيك، نطلع نبعد المسافة، يعني المسافة كل منا قريبة نحن نبعدها، الدليل هيك تاخذنا لو وصلنا لحماص، يعني مشينا حوالي شي يومين 3 أيام ماشي لو وصلنا لحماص. وصلنا اجت المجموعة استلمتني، مجموعة لواء الحق. لواء الحق دك معاقل النظام في قرية المشيك. فت عليا وقعدت مع الشباب وعملوا لي سلاح وكل شيء عليه، وصلنا كل ما يكون في ضربة نيجي بنجتمع ونطلع بنروح بنعمل مثلا نقوص على الحجز ونقوص على فانات بقلب النظام ونشبيها وهيك شيء، ونطلع بيكونوا في حدا عم يروق بالطريق ونطلع نضربهم.
أول ما بيطلع الضوء بشاشة الضوء بنطلع، ما بنرجع على المقر لعشية أو للظهر أو للعصر حسب. طول ما أنا شغالي معركة نحن موجودين فيها. شو أبرز المعارك اللي شاركت فيها؟ أبرز المعارك اقتحام الضبع، مركز عسكري للضباط وهيك المسائل. هاي كان أصعب ضربة وسقط كثير من علم من عندنا ومن عندهم. صار في كثير قتلى وجرحى وهيك. في شي مرة أنت انصبت عمر؟ في مرة انصبت بمعركة ووقف من أول سنة واقف ورا الدشمة، اجى الضرب بوزي بيودي واجى بوجهي ونزلت داويت هيك شوي، طلعت إصابة خفيفة. رجعت طلعت وتصوبت بكتفي. بالنسبة لغيري كانت إصابة خفيفة كثير يعني. داويتها بعد ما رجعنا على المقر وهيك. قد ايه ضليت بلواء الحق؟ تقريبا شي 5 أشهر 6 أشهر. وليه فليت آخر شيء؟ لأنه فرطت المجموعة وقائد المجموعة مات. بعد ما فرطت المجموعة تقسموا، كل مين راح انتمى لمجموعة ولحزب، شي فات مع داعش، في شي فات مع جيش الحر، شي مع الثوار، تقسموا. عمر لوين راح؟ في أنا واثنين صاحبتي انه قالوا لي انه ليه ما بنروح بنصير مع داعش، هن مناح وهيك على اساس. بدنا نتعامل معكم بطريقه يمكن تستغربوها شوي. قلنا له اوكي ما في مشكل. لما بدهم ياخذونا على المقر فوتونا بجوره مي مثل السقي او شيء هيك، نزلونا بقلبها وثيابنا انطلت مي كلياتها وهيك، واعطونا ثياب، قالوا لنا غيروا ثيابكم وهيك قدامهم، يعني غيرنا ثيابنا ورحنا. قام سالته انا انه ليش هيك صار؟ قال انه هيك امان، اذا بركي حدا حط لك شريحه بقلب الثياب او سبيدرين او شيء هيك، لانه اللي بيضربوا هن الهون على الشريحه هيدي، مطرح ما في شريحه بيضربوا عليها. وهيك يعني صاروا يراقبونا ويبعتونا مثلا ضربات يمتحنونا فيها، يشوفونا انه اذا نحن عن جد هن يساووا فينا عشان يساووا فينا ولا لا. يروحوا يبعتونا على ضربات او يعني يحطونا قدامهم، ما يحطونا وراهم عشان ما كانوا واثقين فينا. شو المهمات اللي كانت توكل لك وللمجموعة اللي أنت كنت تابع لها؟ كانت إنه نروح نقتحم أو نحط ألغام بالطريق محل ما بيمرقوا، ونفوت نقتحم مثلا محلات بستان أو زراعة أو شيء هيك يكونوا فيها النظام وهيك شيء. كنتوا تحطوا ألغام للنظام، أنت كان عندك خبرة بهذا المجال؟ لا ما كان عندي خبرة، بس كانوا يبعتوا لنا يلاقوا أكثر الشيء اللي عنده خفة، عنده سرعة، بيقدر ينط، بيقدر صار شيء يقدر يهرب، هيك كانوا يختارونا ويبعتونا. كم شخص كنتوا تقريبا بهيدي المجموعة وشو الجنسيات اللي كانت موجودة؟ الجنسيات في من جميعه، في لبناني، في سوري، في فلسطيني، في من العراق، في من الشيشان، في كذا دولة. نقطعني ما يمسك رامي الله إن شاء الله. خد شهادة وخد هؤلاء الأجانب أطلق عليهم اسم المهاجرون، جاءوا من مختلف بقاع الأرض وعبروا الحدود الجغرافية للالتحاق بتنظيمات مسلحة تهدف أساساً إلى إسقاط النظام السوري.
ذاع صيت المهاجرين بسبب أساليبهم الوحشية وقساوة قلوبهم أثناء المعارك وعمليات الإعدام. كانوا هن منفعلين أكثر، بيقتلوا ما بيقتلوا مين كان، ما بيوقفوا حدا. كانت مهمتهم أنه هن على الأرض كاقتحام غير السوري، عندهم قوة قلب غير، وهن بيفوتوا فوتات السوري ما بيقدر يفوتها يعني. هيدا عمر بعود لأنه هن أجانب يمكن، أو لأنه هن كانوا ربما كانوا يتعاطوا مخدرات أو يتعاطوا أشياء، لأنه بنسمع دايما أنه لدى مقاتلين داعش في مخدرات، هل هيدا صحيح؟ في منهم كانوا ياخذوا تعاطوا مخدرات، شيء اسمه كبتاجون أو هيك شيء. كنت ما دام تخلي الواحد فيه 24 ساعة تخليه 48 ساعة فيه، وخلص بيضيع يعني، ما عاد بركز على شيء معين، ما اتفق معه مين ما يقتل مين ما يكون قدامه بيقتلوا عودي. المقاتلين الأجانب كانوا يجبروا عمر ورفاقه على تعاطي المخدرات، وهيدا الشيء اللي كان يخلي المقاتلين يتصرفوا بوحشية أكبر. هيدي المعلومات رفض عمر أنه يبوح فيها أمام الكاميرا. هيدي الوحشية اللي كانت موجودة عند المقاتلين الأجانب كانت فقط تجاه الخونة أو المقاتلين من أطراف تانية، أم كانت أيضا ضد مدنيين، يعني عم بحكي ضد نساء ضد أطفال؟ كل من أهله مع النظام أو فاتوا مثلا على اللي عندهم اقتحاموا هيك، اللي بيكمشوه كمشوه، اللي بيقتلوا اللي كمشوه مثلا من الشباب بيعملوا عليه تسوية، إنه بياخذوا اللي عندهم بيسلموا اللي عندهم بيسلموا اللي مسيزينهم النظام، والنسوان إنه بيصيروا سبايل عليهم. كان نفوت مثلا نكون عم نقوص، مثلا عم نقوص على الدم، نكون مثلا نحن متشرين 5 هون و5 هون طوقينا وعم نفوت، نحن عم يقوص علينا مقبلنا، يعني يكون في حدنا عم يقوص على قلب بيت، او حدا طالع من قلب البيت عم يركض تيجي شي قصيفه على البيت، يكون هربان يكون ولد او شاب يقوصوه يقتلوه مثلا. في انا شفت بعيني يعني 14 ونص واحد ركب عليه عم يقوص على البيت، في صبي هو طلع من البيت قوصوا بروسه، صيب بروسه، عباله روسه على جسمه، وضلوا عم يقوص اودي. انا سالته اللي حديت انه ليه عم يقوص على الاولاد وليه عم يقوص على الصبي او هذا الشاب اللي هذا اذا كبر بصير مثل ابوه، انه بفكروا انه هن بدهم ياخذوا الطور ابوه بس يكبر ويحمل بيروده، فكروا انه بده ياخذوا الطور ابوه وخلص، وهيك الاوامر خلص مين ما يكونوا هن متفقين انه فيتين على هذا المنطقه خلص بدهم يقتلوا كل شيء بقلب حدا. طيب انت طلب منك انه حتى لو شفت طفل على الطريق انك تقتله؟ انا طلب مني انه خلص كون مثل اي حدا عم يقوص، خلص قوص وما اتردد انه مين ما يطلع قدامي قوص عليه خلص، لانه هو يعني هو للنظام. انا مرض، انا قوص اللي واقف ورا السياره عم يقوص علي، او حدا واقف ورا حد عم يقوص عليه بقوص عليه، بس اما واحد ما معه شيء ما بقوص عليه. بس ما كنت تلتزم 100% بالاوامر اللي كانوا يعطوها؟ مثلا اذا كان حدا واقف حدنا او حدا عم يطلع علينا، لانه هنيك بكون في كيدين واقفين ورا مراقب يعني. لما اشوفهم اقوص على حدا، بس انه ما اقوص عليه اقوص حده، انه خلص من يحط النص انا بدي اسيبه وخلص لازم اقوص كيف ما كان اقوص، وانا ادعي انه ما اصيبه. انا رحت كرمال شغله واحده، انه على اساس ريح جهاد، انا ما انه هنيك ما حدا يعني صار بطلت تشوف حدا عنده مبدا واحد، كل مين عنده مبدا، كل مجموعه لها مبدا لها معين، يعني ما انه خلص كله عم يجاهد وكلياته بده يسقط النظام. شو تغير فيك هنيك؟ خلص انه قلت هالشيء منه مضبوط، يعني صرت اروح حرب العراق احسن لي او فلسطين احسن لي من هنيك. هنيك بتعرفين هنيك عم يحاربوا على المبدا، هون لا، وهون انا صرت انه صرت افكر اني ارجع لبنان. رجعت بشكل سهل ام كان في صعوبه؟ كان في صعوبه كثير، يعني حتى انا ما كنت اقدر اقول لمين ما كان، يعني في بس 2 اللي هن باول بدايه فوتوني على المجموعه،
قلت له انه انا بدي اطلع بدي انزل على لبنان وهيك، قال لي ما فيك لانه هون يا لازم تموت معهم يا بدك تضلك معهم. اما انا قلت له لا، مثل ما انه جبتني لهون بدك تطلعني من هون، انا بدي ارجع لبنان. اما قال لي الشغله بدها تاكل شويه وقت، يعني دليتني شي فتره 10 ايام هيك حتى زبط الوضع وقدرنا نروح. وما رحنا ما قلنا لحدا انه نحن رايحين او رايحين يوصلوني او انا اهرب، يعني على اساس نحن كان بحقنا نطلع نبرم بالضيعه هيك. طلعنا بالسياره عم نبرم بالضيعه وطلعنا برات الضيعه، يعني صرنا الضيعه الثانيه ورحنا وصلوني على يبرود، وهنيك بيبرود حطوني مع حدا عنده انه هذا سلموا طلعوا على رنكوس، وما رنكوس في حدا بيستلمه وبيرجعوا على لبنان. صار في قصف على الضيعه، بدي ضلني انا هونيك، فهذا اللي استلمني ما وافق، انه قال لي انت هلا امين عندي هون، انا لازم سلمك لفوق طلعك من هون. فطلعني ركبوني بسياره وطلعوني بعدوني شوي عن المنطقه، رجعوا طلعوني برنج اولي، هذا اللي بيعربش على الجبال وهيك، لانه منطقه ركوسه كثير فيها جبال ومنطقه منها انه معدنيه جبال وهيك. فطلعنا على رنكوز، وصلت لعند الزلمه اللي هو اسمه اسد، حطوني عنده استلمني وضليتني حوالي عنده شي 10 ايام فوق لحتى امنوا الطريق وهيك، لانه من رنكوس لعرسال المشيري عفوا في خطر وما خطر، ونظام منتشر بين الجبال وهيك، والمعارضه كمان. طلعنا شوي لحتى ظبطونا الطريق وطلعوني وصلوني لفوق. لما وصلت على المشيري ورجعت ست على قلب عرسال، اصلا بقلب عرسال ما في جيش ما في دوله. وصلت على عرسال استلمتني عائله من هنيك بعرفها اللي هي انا طلعت مع عبدها من البدايه. قعدت عندهم فوق شي حوالي 5 ايام وطلعوني نزلوني بفان. اكيد في هن حوزان بالضبط، في حوزان. اول حجز مرقوني من وراه، والثاني حجز اللي هو اللي بقلب الجبال صوب جرود او هيك شيء، مرقنا عليه طبيعي، بس كان في حدا معنا مهام يعني ما بوقفوا على اليمين وقطعت. وصلت على تقريبا على سير، وصلني هونيك على سير هو، وانا حدا من سير اجى اخذني. اول ما وصلت على منطقتك عند اهلك شو حسيت عمر؟ حسيت الوضع غير، انه قلبي حسني في شيء. فانا لما طلعت على البيت كان في عندنا حدا من قرايبيني وهيك، فشافني اخ صغير وركض على البيت، صار يعيط ماما اجى عمر اجى عمر. سمعت الصريخ بقلب البيت، كنت فتت جوا لقيت امي قلبه بالارض وهيك، يعني هي بدها بس تشوفني. لما شافتني غبت عن الوعي، فاخذت انا واخويتي قريبين على المستشفى وهيك، يعني مثل كانه كان معها صار جلطه او شيء، وانجعزت عليها وكثير انهارت. انا لما كنت هنيك وبدي ارجع لبنان، فانه موصلين خبر انه انا متت او شيء، وما كنت عم بحكي الان، وانقطعت العلاقات بيني وبينهم. انه عملوا لي عزاء وانا انه ميت وهيك. فلما وصلت على البيت وشافتني امي يعني صدمت انه انا ميت، كيف رجعت؟ طلعت هيك انه ميت وواقف قدام اهلي وهيك. صعبة؟ اكيد صعبة. بتحس حياتك رح تكفي بشكل طبيعي؟ هون بعد ما وصلت لهون حياتي بكفيها باللي انا بدي اياه هون خلص، يعني انا بسوق حياتي كيف ما بدي هون. يعني هون لما بعد ما رجعت لتربيتي مثل قبل، كان حب الموتور وحب هيك شغلات، ورجعت لها وخلص. ما بتخاف انه يفسدوا عنك يقولوا انه عمر هرب من داعش، ليك وينه؟ ما بتخاف على حياتك منهم؟ هون ما في حدا يطولني وما في حدا يقرب علي، بس بالنسبه لغيري ما يعني اللي صار فيني بده يصير بغيري اذا ضلوا ماشيين على الطريق. اذا حسيتهم بسوريا بهذا المبدا السرقه وكل شيء بيجوز لهم، وكل شيء هن بيقدروا يحللوه، وكل شيء هن بيقدروا يمشوه، اذا بده حدا بده يروح هيك ما بنصح يروح. قدر عمر يهرب من داعش، لكنه بعده أسير عادات اكتسبها معهم، وهي إدمانه على المخدرات والكحول، عادات منه قادر يتخلى بسهولة عنها مثل ما تخلى عن هيدا القناع.
الشاب الفقير اللي ترك شمال لبنان بسبب عملية غسل دماغ خضع له من قبل متطرفين رجع بعد سنة تقريبا إلى ضيعته خائب الأمل، وكل همه أنه يمحي الصفحة بحياته بيعتبرها مخزية لأنه وقع بفخ وعود واهية نصبتها له الجماعات التكفيرية. Mention New Orleans and most people will immediately associate it with jazz. And that distinctly American music can be heard everywhere throughout the city, including at this jam session by a group of National Park Rangers. Make it neat, make it proper, lay it low. National Parks traveler Micah Meyer recently visited New Orleans to soak up some of those sounds and learn about the city's other cultural highlights. There's the New Orleans Jazz National Historical Park, which basically celebrates the contribution of the culture of New Orleans to this music that is authentically and originally American, a relatively new genre that is distinctly American. So it's a bunch of little sites basically all scattered throughout the French Quarter and the older parts of the city that celebrate this heritage. Just south of the city is the Jean Lafitte National Historical Park and Preserve, named in honor of a French pirate who helped General Andrew Jackson defend New Orleans against the British in the final battle of the War of 1812. Micah spent time in the wetlands paradise that's home to an impressive variety of plants and wildlife. The preserve was a really good example of a lot of the sites I had seen throughout the whole Gulf Coast. Everything from the Everglades northwest up through Tampa, through Pensacola, all the way to New Orleans. It was a good example of that ecosystem that lives in between the ocean and easily habitable land. Micah also had a chance to visit Poverty Point National Monument, a prehistoric Native American settlement that is now a World Heritage Site. At 3,400 years old, it's one of North America's most important archaeological sites, with a unique geometric design that is a of slightly raised ground, which they believe is where people lived, and then it has a bunch of different mounds. And at the Cane River Creole National Historical Park, the fourth of Louisiana's national parks, Micah came to learn that the state's culture was not just influenced by the French. It's very heavily influenced by all the people and all the countries and cultures that did trade in New Orleans. You know, Spanish, British, French. And so this Creole culture that developed out of that melting pot in a melting pot of America is a very unique thing. Even though they're part of the U.S., Micah says the southern states he's visited so far show just how diverse America can be. If someone is looking to understand a unique culture of American history, the Gulf Coast offers that chance. Julie Tabo, VOA News, Washington. I'm an artist, I'm a painter, I love to paint, and I am a community artist, which means to me, I like to work with other people and get to know other people through art making.
I grew up in a super diverse community in Silver Spring, Maryland. I went to public school there, so I grew up around people of all kinds, and I sort of took that for granted until I moved away for college. Learning about other people's experiences growing up, I quickly recognized that oftentimes folks are much more isolated from people other than themselves. And you know, that was the first time I really experienced like overt racism. After college, I started traveling. I went to Thailand and ended up getting a job, really luckily, at an art studio there. So I started teaching, and teaching art, you know, became part of my practice. And art became this way for me to connect with people. It was a little in to make connections with other people. And so I started recognizing it as both a career path, as an educator, and as a social practice, a way to engage with other people and other cultures. So I moved to Baltimore a couple years ago. East Baltimore, it's changing really dramatically. You have blocks of vacant homes. You have new high-rise apartments shooting up right next to each other. So I think that's what led me outside with my easel, and I started painting these kind of areas of transition. Facing change was my way to explore really digging deeper than what's on the surface level to try to figure out what's really going on. And as I was doing that, neighbors, residents would come up to me and talk to me, and I started really welcoming those conversations and asking folks about the places that I was painting. What is this area? What did it used to be? How did it get like this? So I paint portraits of each of the people that I interviewed on formstone, which is an exterior facade found on a lot of row homes here in Baltimore. And I would collect debris from houses being demolished and paint their faces right on there. So the material that the portraits are painted on are actually part of this change that's happening. So there's this face, this portrait of a person who's experienced these changes on a material that is a byproduct of that dramatic change. Art innately is an emotional experience, and I think it asks you to be emotional and perceptive to feelings. Throughout this project of creating Facing Change, I heard a lot of really sad stories about people losing what they perceive to be their home or feeling pushed out. But I think at the end of the day, I get a feeling of hope and strength and pride through working with communities, because work to highlight the positivity in communities, in relationships, and people working together to make things better. It was really crazy. I didn't think it was bullets at first. I didn't think there was any kind of danger. I told her, get down, and that's when we started trying to crawl out from underneath the bars to get out. Austin is the live music capital of the world, supposedly. Everybody's being pushed out. Condos are popping up, venues are closing. While all this is happening, this is coming together, and it's going to be even a bigger space and a better space. Go! Exercise in general for Parkinson's is what's going to help reduce the symptoms, so boxing just fit in perfectly.
Yeah. My name is Lacey West. I'm 28 years old. My name's Elizabeth West. Lacey is my daughter. She's my youngest. We were both at the Las Vegas massacre last year on October 1st of 2017. It was really crazy. I didn't think it was bullets at first. I didn't think there was any kind of danger. I told her, get down, and after about the third round of the automatic firing went off, there was probably the longest break after the third round, and that's when we started trying to crawl out from underneath the bars to get out. After that, seeing just everyone just fleeing out of there, running, like hats everywhere, boots everywhere, like the ground is completely sopping wet with drinks that everyone abandoned. The rails were all knocked over just to get away. And Lacey grabbed my arm and later had told me her thought process was, I got to get Mom out, I can't let her fall. And as I was behind her running and I could hear the bullets going, my whole thought process is if I'm behind her, they'll hit me and not her. And so, you know, it's like the bullets go off and your whole body tenses up. So there's things that you hear even to this day, and again, that brings that back. But, you know, she thought she was protecting me and I thought I was protecting her. So, you know, that's why we decided to get the tattoos on our arm, because it was where we locked and we, you know, held on and protected each other. Like at first it was uneasy when I came back, because seeing the Mandalay Bay again for the first time is just really putting into perspective what I couldn't see in the darkness from that night, seeing it in the daylight, and just like I didn't know that I wanted to come back here after that. We're so excited for her to be getting married. We've always loved coming to Vegas, so it's going to take a little bit of the sting away and let us come back here and still have happy memories. I think having my anniversary be the memory every year leading into October 1st will just be the reminder of how my life changed so much from that event that it led me to my happiness. Makes me very proud to pronounce you husband and wife. You two may seal your promises with a kiss. Very much have had a fondness for tea for a long time. I still kind of consider it something to be almost sacred or special. You know, it's more of something for me to reflect over, or a tool to create a space of reflection and contemplation. You know, I remember, getting up to Camp Navistar, which is the camp on the border between Kuwait and Iraq, shortly after President Bush, got up on an aircraft carrier and declared mission accomplished. And, I was motivated. I was like, we're gonna go provide some humanitarian relief. I'm gonna help, fix some bridges and stuff, and I'm gonna go home a hero. And I remember there were these, little kids willing to jump on a semi-truck to get food and water. And I thought at the time, Hua, these are the kids we're here to help. The whole time I was deployed, I was offered tea by the Third Country Nationals, which is a massive migrant labor force that the U.S. military depends on. It's basically slave labor. And they come up to us and they say, hey, we need food. And we tell them it's not our job to feed you. These were guys hauling our supplies. And despite that, these men that had nothing would turn to us and offer us tea. And then we would refuse it. Everyone that we were there to help and liberate, we were simultaneously dehumanizing and abusing. And so I never had tea my entire deployment, not once. The contradictions of American exceptionalism and occupation just were too much, and I kind of lost faith in a lot of the things I believed in, and I would start to figure out, like, what could I still hold on to? I got out of the Illinois National Guard and I joined Iraq Veterans Against the War. One of their allies was this group called U.S. Labor Against the War. They wanted to host an international labor conference to talk about worker issues in Iraq in the midst of the occupation.
And after I was done speaking, this man jumps up in the back of the auditorium and starts yelling something really loud in Arabic and just booking down towards the stage. And I'm like, okay, well, this is it. You know, this guy's gonna come beat me up. And just as he comes up on stage, I hear the translation come through the little earpiece, and it's, I just want to come up on stage and give this gentleman a hug. And he grabs me and he hugs me. And I just started to bawl. You know, this man, he was in the Iraqi military and fought against the invading forces and forced the British military out of his oil fields. And there he was hugging me. And they brought me off stage and they brought me out of the auditorium and they sat me down. And they offered me tea. Tea that for the very first time I accepted. The Tea Project is an ongoing project in collaboration with Amber Ginsberg. I originally began the project in 2009 out of a return trip to Iraq in order to share all the generosity despite and to create a space for people to sit, sip tea, and reflect about living in a constant state of war. I asked Amber to join the project in 2013 to help cast one porcelain teacup for each person that's been detained in Guantanamo. You know, we've pushed the project further and expanded it to include all these forms of presentation and installation. From the middle of my deployment, I've committed my life to using creative practices to counter destruction, to counter the dehumanization that too much of our world is consumed by. It wasn't about being a big city and making it big. It was about complete and universal acceptance of things that were artistic. The Ukrainian service was the first who introduced television for Voice of America a long time ago, and we have the longest running TV show, Window on America, telling Ukrainians about American life. And I came here in 2004 to do more up-to-date television, newscast. And since then, we're very popular in Ukraine. You know, what's so interesting for me is that the depth of the experience of all the journalists here. I mean, you didn't just go to college and get a communications degree and just show up and recite the news. I mean, everyone here has incredible history. Yours is very tragic. And, you know, your husband died, but I don't know, I don't think the viewers probably know of that. I mean, your husband is one of the reasons you're here. I'm not a journalist by trade. I'm a lawyer. But when I met my husband, he wanted to do journalism, and then he created first Ukrainian internet newspaper, Ukrainska Pravda. He started uncovering a lot of corruption and writing about it, and it was something that Ukrainian authority wanted to hide. For the government, it was very dangerous, so they decided to shut him down. He was murdered. He was murdered in 2000, and I was trying to find justice for him and worked with prosecutor office and so on. I heard President on the tape talking about me and that they have to do something with my activities, and I realized that I have to save myself and save my kids because they have only me. United States offered me protection, and I came here. People recognize you on the street in Ukraine? Yes, I was there like last week. I was at the war zone, and all the soldiers would say thank you, and I'm just doing my job, and people really thirsty for good information, for truth, for quality news. So yeah, and they are thankful. Yeah. Mosaic Sound Collective is a one-stop shop of affordable resources and services for musicians and artists. We took over a former juvenile detention facility in East Austin and are repurposing this 25,000 square foot facility to create a place that is almost like a YMCA for artists. Each of our tenants contributes to the collective in some way, shape, or form. To be a member of Mosaic
You can pay a monthly membership fee, or you can earn your membership by donating your time, your art, or some sort of advocacy to one of the nonprofits we support. Austin is the live music capital of the world, supposedly, and everybody's being pushed out. Musicians are being pushed out left and right. Condos are popping up. Venues are closing. And while all this is happening, this is coming together. And when the venues open, it's going to be even a bigger space and a better space. I make custom speaker cabinets, head shell enclosures for bands, musicians, and people obsessed with sound. I know that a lot of my friends are getting kind of pushed out of town from just increased pricing. You have a lot of these guys that are wanting to play music, and you can't play music and work 3 other jobs. You know, it's a lot harder. Like, I'm a nurse practitioner for a daytime job. Before I came here, we were making about 30 to 35 a year. I've only been doing it for about 4 years. Now we're up to almost 50 since I've been here in 3 months. So it's a lot. So we're on this cusp of trying to make this like a full-time thing. And now we have the opportunity to maybe make it happen. If you wanna break me, change who I am. But I'll say this one time only, if I ain't really appreciated. There is a seemingly sense of, as our city grows and it gets bigger, there becomes less of an intimacy, less of a personality to it. And I think for me, the mosaic really represents pulling back on that, bringing a community together, bringing personalities together, allowing Austin to have the personality that made it famous at this stage of the game. Because it wasn't about being a big city and making it big. It was about coming to a beautiful town where there was wonderful things going on and a complete and universal acceptance of things that were artistic and creative and nonviolent, basically. You know, there weren't a lot of rules. If you love music and you're not violent, welcome, friend. Music was, you know, probably my biggest passion, and I now have 2 teenagers that are 17 and 19 years old, and they started playing in a band in Austin when they were 9 and 11 years old called Residual Kid. And when they were growing up in the Austin music scene, even as 9 and 11-year-olds, their peer group wasn't other kid bands, but it was adult bands who not only were taking them under their wing, but were giving them opportunities on opening bills at shows. And now that my kids are 17 and 19 and playing in 6 or 8 different bands in Austin, I just started seeing that peer group of musicians who helped my sons get to where they are some of those artists who are suffering from the affordability issues in Austin. And I really hoped to create something that was a place and a business model that could help to support artists. Sounds amazing. Yeah, that woman over there, she's pretty good. Either that or she's faking it really well. It's been one intense week. Yeah? Yeah. The plan here is to create an outdoor space for performances, but a place for food and beverage. And then this wing that we're looking at will be mostly glass on this side. And so our plan is to have 2 vinyl presses here. So you can sit out here and have a sandwich or a taco and watch records physically being pressed. So everything like a manufacturer, we're gonna do together here. That's why I choose mosaic, yo! I mean, people need music. I don't think I could survive without music, you know? I know you gotta play and listen to your butt, but you gotta hear who has the faster notes, right? Let's try that once more. That was good though. I first heard about Orchid because it was founded by one of the students that went to Peabody. Over the years, I heard the great things that they were working towards in Baltimore, inner city, and
I literally saw a job opening and applied, and here I am. And 4, and 2, 3, 4, 5, up, down. I realized that some of the students come in to the class, into the group setting, with the baggage from all day long. That could be poverty, that could be trouble at home, that could be some arguments they got in. So when students come in with those baggages, I didn't know how to deal with that. That was my biggest challenge. They would act out, they would get so quiet, or in so many ways they would express that or not express that, and try to get them to learn to play the violin in a room full of other kids. Yes, Grace Note. Do you want us to play that or no? Classical music is a big thing. It's very, such a good purpose. It could change a lot of people because they could see, oh, these kids really love this music. And they think, oh, I never thought that kids would really cling on to this music like this. There's people who like the music, but some people are thinking of a higher level, I'm gonna do this for college and etc. So I think a lot of people at my program, they're determined that they're gonna get their music because you can see it by how they play. I think it's really cool though to see younger kids play their instruments and smile when they play. Well, Nima is a sweetheart, and she's been in the program for many years. It shows other students, her age and younger, how to be a leader and be that example. But ba-dee-da skips A. Yeah, you gotta recognize that. Should I play 4, right? Yeah. 4-1? You put a 1. 5, 4, 3, 2, 1. At Arches National Park in southern Utah, National Parks traveler Micah Meyer could see firsthand why it's one of the most visited sites in the state. Even outside of the park and all around Utah, there are these arches which is naturally formed from the rock eroding. But in Arches National Park are some of the most magnificent, either really large or there's 2 or 3 all clustered together, or there's a double arch where you can see through 2 arches at once. And then, of course, this delicate arch. Delicate Arch, considered by many as the most famous natural stone arch in the world. One of the most famous because it's essentially on its own on top of a hill with a giant vista and mountains behind it. And visitors one by one take their time running or walking into the arch to take their picture, or waiting over here to take the photo. After his visit to Arches, Micah took a boat tour. I'm on the Colorado River, halfway between Arches National Park and Canyonlands National Park. It gives you a perspective of this land which many people describe as Mars with water because it's just so arid and so red and orange looking. It's just this really cool juxtaposition, not only of views, but of the wildlife that survives in the desert. But for Micah, what came next was the real highlight. Made it to the Island in the Sky portion of Canyonlands National Park just in time for sunset. This is where you're able to drive along a scenic road that takes you along all these incredible overlooks that give you expansive views of the canyon, of the rivers, and it's a wow moment. Julie Tabo, VOA News, Washington.
So what we thought of is how can we improve power to weight ratio, because that's all what it's about. It's just it's more of an electric drag race what we're doing here. So okay, what do you need to go fast? Okay, you need high acceleration, so a lot of horsepower and less weight. So that was the first design consideration, and we tried different designs. So one big motor, two big motors, two big motors on the same shaft. That was also a pretty cool idea. But in the end, we saw these very small motors, and these have a very good power-to-weight ratio. So we went with that solution. The simulations just showed that that would be the best option to go. 5, 4, 3, 2, 1. So what we wanted to achieve is a very strong and a safe, reliable chassis, because when you accelerate inside the vacuum tube so fast, there's a lot of forces that act on the pod. And in order to keep everything straight, everything contained on the pod, you have to make sure that it's very, very strong. A lot stronger often than what you would see in normal cars, because the acceleration and deceleration is not as high. Batteries are inside these two pressure vessels on the side of the pod. The reason that we put them inside a pressure vessel is because they are not rated for vacuum. So we want to keep them at 1 bar. We want to keep them at the atmospheric pressure. Basically, that gives you the reliability that the cells, when they are exposed to vacuum, they can expand, and that could be a risk for explosion or a battery fire. So when you keep them inside the pressure vessel, you are sure that will not happen. Especially in the Netherlands, aviation, there's a lot of, well, from the environment, people are not liking it so much. There's a lot of noise pollution, a lot of environmental pollution, so people actually want to get rid of aviation. So that's why Hyperloop actually already comes in. So we'll use station distance of like 500 kilometers, which means we can connect like Amsterdam, Brussels, Paris, or Amsterdam, Berlin. In a plane, it would take like 40 minutes to an hour, it depends a little, but then you need to be at the airport like 2 hours in advance. And for the Hyperloop, we want to organize it in such a fashion that you can arrive at the Hyperloop station, get on board, and just be in Paris in 30 minutes. This is like really the first opportunity to create something that's a fundamentally new mode of transport, and there's two parts to it, obviously creating the pod, and the engineering associated with the pod in the vacuum tube, and then creating the tunnels. And what this competition is encouraging people to think about new modes of transport, things that could radically transform cities and the way people get around, and really try something that's going to be a radical improvement. Like I said, there's so many things in the world that can cause people to be kind of depressed about the future, and like so pessimistic, and I think what you're doing here is one of those things that makes people excited about the future. All right, today's going to be a little bit of everything. We're going to finish it off with a little competition, okay? We have a wide variety of different cases of Parkinson's in this program. 1, 2, 3, beautiful. 1. Our youngest boxer was 25 years old. The oldest boxer we have right now is 86. Good. A variety of different symptoms. So with Parkinson's, every case isn't the same. So some people have tremors, some people are suffering from other things, and it's pretty cool to see all of them interact together. We're going to go one big step forward, one big step to the side. I think Alec, who's the teacher, is really accenting those features that are prominent in Parkinson's. For example, some people have problems walking or tripping. He works on exercises that affect the legs. He works on exercises that affect balance. That's something I'm having particular problems with. One of the things, interestingly enough, is you tend to have a lower voice. When you have that lower voice, people can't hear you, you don't realize it. So he accents getting us to bring up our voice clearly and more loudly. 3, 4, 4. You're going to do 10 punches. You're going to say out loud, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go! When you say go, your partner's going to go. Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go! Exercise in general for Parkinson's is what's going to help reduce the symptoms. So boxing just fit in perfectly as, tackles all aspects that people may struggle with Parkinson's. Typical boxer's program, they focus on balance, hand-eye coordination, reaction time, footwork. There's some cognitive stuff because in boxing certain numbers equal certain punches.
So when I yell out certain numbers, they have to move and react at the same time, so the brain and the body's working together. Jab, cross, hook, uppercut. Research shows that exercise helps with the brain use the dopamine more efficiently. My goal usually is after I work with someone with Parkinson's disease, I kind of refer them out and suggest that they get involved in exercise programs out in the community. When I came to my first class here, was the first time I'd ever met anybody else with Parkinson's. The social gathering that happens here is pretty amazing. These people have become very close in the 4 or 5 months we've been together. That's a big part of it. I kind of push them, you know, past their perceived limits, because a lot of people don't think they could do some things, because whether it's confidence, just in general confidence with their Parkinson's, they don't think they could do it anymore, their age. And then once we get them out there doing those things, they surprise themselves. They realize, I can do these things. The Parkinson's isn't going to hold me back. All right, stance it up. Get in your stance. Lead foot forward. One. There you go. One. Two. I'm Greta Van Susteren, and I think I have the best job here at Voice America because I get to go around interviewing many of the people who work here, the journalists. But Roger Moonto, everyone tells me he's the coolest person here. Are you the coolest person here? Well, if they say so, I guess, Greta. Well, that's what they say. That's what everyone says. Everyone says, oh, you're interviewing Roger today? I go, yeah, he's the coolest person here. What do you do here? I'm Roger Moonto. I've been a VOA for about 4 years. I do TV and radio. I have my own show. Each day we have a different kind of music, anything from African music, country music, jazz, blues, and of course we do have guest musicians come to the show. Now, how did you end up at VOA? Well, that's also a good question. I was a teacher for so many years, and I'm a teacher in high school. During that time, I have my own TV/radio studio in my house, in my basement, because I always loved the media. I always wanted to be a journalist. But where I was coming from and where I came from originally, the DRC, my parent didn't want me to do that because it wasn't really a well-paid job. When I came to the United States, I was like, you know what, I can build my own studios and start my own things. I'll start interviewing people and working with other local TV stations back to Africa. So my stuff were on the internet. So I was teaching a class. VOA called me when I was teaching right in the middle class. This is Voice of America. We're in D.C. We saw you online. We want to have you here. They're like, why don't you come see us on Friday? Here I am. Do you love your job? I love my job. Why? Because it really allows me to meet so many people around the world. I meet so many people from all over the world, dignitaries, people off the street, women selling bread in Ouagadougou, kids in the school in Kinshasa. I love that. I love meeting people. I love meeting people from all over the world. VOA is the best place. This is an opportunity for him to explore some of the possibilities. Very social. Ring pioneer. Hey.